أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد زمون سبق د سورة آل عمران نشروع کیږي سورة آل عمران مدنی سورت ده د سورة انفال نفس نازل شوه ده په ترتیب د تلاوت کې او د مصحف کې د دې دریم نمبر ده او په ترتیب د نزول کې دا یو کم نوی نمبر ده نواسی نمبر ده بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چه دیر زیاد مهربان او بے حد مهربان دے الف لام میم حروف مقطعات معنی نشتے اللہ عالم دے پا مراد دی حروف باندے اللہ لا الہ الا ہو اللہ اغزات دے چی نشتے دے بل معبود مگر دق اللہ دے الحی القیوم چاغا ہمیشہ جون دے دے او طول جون ورکون کے دے قیوم پخپلا قائم دے او طول دنیا قائم ساتون کے دے نزل علیک الکتاب نازل کرے دے پتابنی کتاب بالحق پرشتیا دا حق سرا مصدقن چی دا کتاب تصدیق کون کے دے لما دا حق کتاب بین یدیہی چی دا دن مخ کی دی یعنی نور چی سمر کتابو نراغلی دی وَأَنزَلَ التَّوْرَاةَ وَنَازِلْ كَرَي دَغْ تَوْرَاةَ وَالْإِنجِيلَ وَإِنجِيلَ مِنْ قَبْلُ دَ دِينَ مَخْكِ هُدَلْ لِلنَّاسِ چاگا ہدایت دے دخل کو دا پارا وَأَنزَلَ الْفُرْقَانَ او نازل کرے دَغْ فُرْقَان فُرْقَان نم دی کتاب اللہ تولے کی گی زکر دا حق و دا باطل پا میز کی فرق کون کی اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يَقِنًا اَغَ كَسَانْ چِ كَافِرَانْ دِي كُفَرِ كَرَي بِآيَاتِ اللَّهِ دَا اللَّهِ دَا آيَاتُنُنَا لَهُمْ دَا غِيدَ پَارَشْتَ دَي عَذَابٌ شَدِيدٌ سَخْتُ عَذَاب وَاللَّهُ عَزِيزٌ او اللہ زبردست دے ذو انتقام او انتقام غستو والدے اِنَّ اللَّهَ يَقِنًا اللَّهِ لَا يَخْفَى عَلَيْهِ نَپَتِيگِ پَدَبَانْدِ شَيْءٌ سَشَي فِي الْأَرْضِ پزمک کی ولا فی السما او نپاسمان کی هو اللذی دا اللہ غزات دے یصورکم چی شکلو نجوڑی استاسو نقش جوڑی استاسو فی الارحام پرحمونو دمیندو کی کیف یشا چی سنگ داغ خوخشی لا الہ نشت دے بل الہ اللہو مگر دقی واللہ دے العزیز چی غز بردست دے الحکیم او حکمت والدے هو الذي دا اللہ غزات دے انزل علیک الكتاب چی نازل کرے دے پتابنی کتاب من ہو دا دی قرآن نا دا دی کتاب نا آیاتن آیتن دی محکماتن چاگا محکم دی یعنی معنی واضح دا معلوم دا منطول پی پوئیگو او آگا اصلی مقصود دی هن ام الكتاب چاگا اصل دا کتاب دی یعنی دا کتاب نزول دا دق دا پارا شوے دے وَأُخَرُو سَنُورُ مُتَشَابِحَاتُ مُتَشَابِحِ دِي یعنی چاگا واضح المعنی ندی منگا پا مطلب بانی سم نپویگو لکا حروف مقطعات یا پا عرش بانی مستوی کی دل دا اللہ چمتے کیفیت نشی معلومی دے
فأما الذين نهرج أغكسان دي في قلوبهم زيغن جداوي پزرنوكي كوغوالي دي فيتبعون نواغيور پسيكيگي ما تشابه منه فأغي پسي چكم متشابه ويد دي كتابنا دا صد پارا ابتغاء الفتنة دا پارا دا لطولو دا فتنة دا سازش وابتغاء تأويله او دا پارا دا لطولو دا تأويل داغي دا انجام داغي وما يعلم تأويله حالان كي نپويگي پا انجام داغي پا معنى داغي بانده إلا الله مگر الله والراسخون في العلم او چکم مضبوط علم والا خلق ده يقولو ناوي واي آمنا به منگ ایمان را وڑه ده پا دي بانده كل من عند ربنا دا طول زمون دا رب دا طرف ندين محكم متشابه طول وما يذكروا او نصيحت نقبلي الا اولو الالباب مگر دا عقل خاوندان نصيحت كم سو قبلي نو دا عقل خاوندان نصيحت قبلي دا دي ندا پخبلا معلوم شو چه پا قرآن کریم کی کم محکم آیتو ندی این آغا دا غی معنی واضح دا زمان دا پارا چه کم احکام رکر شوی دی آغا واضح دی او چه کم متشابه دی دا غی کیفیت منتا نده معلوم نو اللہ ذکر آوری دی جده دی کائناتو یو دند لاسا تصور خو منتا راکر شی دا تاویل نمراد داده چه دوی د خپل خواهش مطابق داغی تفسیر وکي یعنی تحریف پکې وکي اعلان کړه دې دوی ته حق نشته ده ربنا ای زمونږ رب لا تزغ قلوبنا کوګواله م پیدا کو زمونږ په زړونو کې زمونږ زړونه مکه گوا بعد از هدایتنا پس د دین چې تا مونږ ته هدایت کړی دی وهب لنا او راک مونږ ته من لدنک د خپل طرفنا رحمتن رحمت انك انت الوهاب یقینا ته وهابی ته ورکوونکی ربنا ای زمونږ رب انك جامع الناس یقینا ته جمع کوونکی د خلکو یې لیوم فی یوم په هغه ورځ کې لا ریب فیه چې نشته رې څه شک په راتلو د هغې کې ان الله يقينا الله لا يخلف الميعاد مخالفت نکید خپل وعده ان الذين كفروا يقينا اغه خلق چې کفر کړي دي لن تغني عنهم هرگز به بچ نکید دیونا اموالهم د دیو مالونا ولا اولادهم نر دیو اولاد من الله د الله د عذابنا شيئا استشه واولئك هم وقود النار او دق خلق دی خاشاک دور كدأب آل فرعون يعني ده ديو حالت ده ديو عادت پشان ده عادت ده فرعون ده يا ده ديو دستور پشان ده دستور ده فرعون ده يا ده ديو انجام پشان ده انجام ده آل فرعون ده والذين وداغ قصانو من قبلهم چه ده ديو نمخ كتير شوي دي كذبوا بآياتنا اغوی تکذیب کړه زمونږ د آیاتونو فاخذهم الله نو نیول دیو لره الله بذنوبهم د دیو د ګناهونو په وجه والله شدید العقاب او الله ډیر سخت عذاب ولده قل للذین اوایا غی کسانو ته کفرو چې کافران دي ستغلبون زرد چې تاسو به مغلوب کړی شئ وتحشرون او راجم به کړی شئ الی جهنم دوزخ ته وبئس المهاد او ډیر ناکار ټکان د دوزخ قد کان لکم یقینا شته ستاسو د پاره آیتون نخا یعنی عبرت فی فئتین فغ دو ډلو کې التقطا چې یو بل ته مخامخ شوی وي دا د بدر دوړلې فئات یو ډله تقاتل فی سبیل الله چې هغوی جنگ کو د الله په لار کې و اخرى کافرۃ او بل ډله کافر و يرونهم چې لدب دیو لرا یعنی د بهر نه کتون کی بدیو لیدل مثلیهم دو چند مومنانو رأی العین پا نظر پا سرسری نظر دسترگو کنی ایسی خدری چندو والله والله پاک یو ایدو بنصره تایید کئی دخ پا المدد پا ذریع بانی یعنی دا سشو دا والله یو ایدو نتیجی دا خبر ثابت کڑا چه اللہ تایید کئی دخ پا المدد پا ذریع بانی من دا غچا یشاو چه خوخیشی ان فی ذلک یقینا فدیکی لعبرة خامخا عبرت دے نصیحت دے دلالت دے لأولی الابصار دا سترگو والا دا پارے دے دیدے بینا والا دا پارا زین للناس خیستکڑے شوے دے دا خلقو دا پارا حب الشہوات
محبت د مرغوبات نفس من النساء چغ خزیدی والبنین و زامندی والقناتویر المقنطرة او خزانه جمکڑ شوی قناتویر د قنطار جمع ده خزانه جمع مقنطرة جمکڑ شوی من الذهب چغ د سرو دی والفضة او د سپینو والخیل المسومت او اغا نشاندار اسونا والانعام او ساروی والحرس او پسلونا لیکن اللہ فرمائی دا ټول ذالک متاع الحیات الدنیا دا ټول سامان د دې نږدې ژوند دی والله عنده او الله چې دی نو دا هغه سره حسن المآب ډیره ښه ټیکانه ده. قل ته ورته ووایا اؤنبئکم آیا زه خبر کم تاسو بخیر په غوره من ذالکم د دې سیزونو ستاسو نه للذین خدا هغه کسانو دپاره اتقوا چې هغوی تقوا اختیار کړي عند ربهم د دوی د رب سره جنات باغونا جنتنا تجری چی بهیگی با من تحتها الانهار لاندی دا غین نهرنا خالدین فیها دیو با میشا میشا اسیگی پاغی کی و ازواج مطهرا او بی بیان پاکیزا و رضوان من اللہ او رضا مندی دا اللہ دا طرفنا والله بصیر بالعباد او اللہ لدن کے دے خپلو بندگانو لرا الذين اغكسان يقولون چوائي ربنا ايزم غربا اننا آمنا يقنن من ايمان راوڑه ده فاغفر لنا نبخنا وكمونتا زنوبنا زمد گناهون وقنا عذاب النار او بچ کموند عذاب دورنا الصابرين دغ خلق صبر كون کی دی والصادقين ورشتیا ويون کی دی والقانتين او ہمیشہ فرمان بردار دی یعنی ہمیشہ ہمیشہ د اللہ پہ اطاعت قائم دی والمنفقين او مال خرج كون کی دی والمستغفرين او بخن غختون کی دی بالاسحار د سبا پا وقت کی شهد اللہ گواہی ورکڑی دا اللہ پس خبره انه لا اله الا هو چی نشتره بل معبود مگر دق اللہ دے والملائکتو پرشتوم گواہی ورکڑی دا و اولو العلم او علم والو هم گواہی ورکڑی دا پس قائمم بالقسط چی اللہ قائم دے پا انصاف باندی لا اله الا هو نشتره بل اله بل معبود مگر دق اللہ دے العزیز الحکیم چاگا عزیز زبردست دے و حکمت والا دے ان الدین عند اللہ الاسلام بے شک دین دا اللہ پنی صرف و صرف اسلام دے و مختلف الذین اوتو الكتاب او اختلاف نو کڑے گا کسانو چی کتاب و تور کڑے شویو الا من بعد ما جاءهم العلم مگر دا دے نفس چراغ دیو تا علم دا علم نفس والی اختلافو کو بغیم بینهم دا وجی دا عنادنا دا زدنا دا حسدنا پا خپل منس کی ومن یکفر او اغا چاچ انکارو کو بی آیات اللہ دا اللہ دا آیتنونا فا ان اللہ سریع الحساب نو یقنان اللہ دیر جلد دیر تیز حساب کو ان کے دے فَإِنْ حَاجُّوكَ نُكَ دِو تَاسْرَ بِيَامْ حُجَّتْ بَازِي كَيْ جَگَرَ كَيْ فَقُلْ نُتَوَرْتَ اُوَایَا أَسْلَمْتُ وَجْهِيَا مَا سْپَارَ لِدَيْخْ فَلْزَاتْ لِلَّهِ أَلَّهْتَ وَمَنِ اتَّبَعَنْ وَمَنْ اَوْ اَغَ چَامْ سْپَارَ لِدَيْ اتَّبَعَنْ چِزَمَا تَابِدَارِي كَرِدَا وَقُلْ لِلَّذِينَ أَوْوَايَا غِكَسَانُ تَعُوتُ الْكِتَابَ چِ كِتَابُ وَتَوْرَكْرَ شَوَيْدَ وَالْأُمِّيِّينَ وَأَغِ خَلَقْ چِ أَمْيَانِ دِينِ مُشْرِكِينَ دَ عَرَبُ أَأَسْلَمْتُمْ آیتاسو اسلام قبول کو یعنی تابدار شوی فَإِنْ أَسْلَمُونُ كَدِو تابدار شو فَقَدِ اهْتَدَو نو دیو ہدایت اموندو وَإِنْ تَوَلَّو او کچرت دیو واپس شو فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ نو یقیناً پتا باندی رسول دی وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ او اللہ خلیدون کے دے دخپلو بندگانو اِنَّ الَّذِينَ يَقِنًا أَغَكَسَان يكفرون چینکار کی بی آیات اللہ دا اللہ دا آیتنونا ویقتلون النبیین او وجن پیغمبران بغیر حق فناحق ویقتلون الذین او وجن اغا کسان یأمرون بالقسط چین حکم کی دا انصاف دا حقیقی انصاف من الناس دا خلقنا فبشرهم نزیر ورکدیوتا بعذاب علیم دا دردناک عذاب
اولئك الذين ذلك ساندي حبطت اعمالهم چه ختم شوی دی زای شوی دی عملو نددیو فی الدنیا والآخرہ پا دنیا کم و پا آخرت کم وما لهم من ناصرین او نبوی ددیو دپارا حسوک مددگاران علم ترا آیت نگوری الالذین اغی کسانو تا او تو نصیبا من الكتاب چه ورکڑا شوی ددیو تا یو برخا یو حصا دا کتاب ددی یهود و علماء يدعونا رب لليكي جدو إلى كتاب الله دا الله كتاب تا ليحكم بينهم دي دا پارا چه پیسا لوكي دا ديو پا منس كي ثم يتولى فريق نبيا واپس كي يوڑل منهم دا ديونا وهم معرضون او ديو اعراض كون كي ذالك دا گرزدلو اعراض بأنهم پا سبب دا دي دي چه ديو قالوا ويلو لن تمسنا النارو هرگز بون رسیگی مون تور الا ایاما معدودات مگر ورزی دشمار وغرهم فی دینهم او دوک کڑی دی دیو دخپل دین پا بارکی ما آغس کانو یفترون چی دیو دخپل زان نجوڑول فکیف اذا جمعناهم نصرنگ حال بی کلچ را جمکمونگ دیو لی یومن پا آغا ورز کی لاری بفیه چی نشتری سشک پراتلو داغی کی ووفیت و پورا پورا باور کڑیشی کلو نفسین هر نفس تا ما کسبت چه کم ساغوی کڑی یعنی کم اعمال کڑی وهم لا یظلمون او دا دیو سر بظلم ونشی قل اللهم مالک الملک وایا اے اللہ چه بادشاہ دا بادشاہی تو اتی الملک ورکیت بادشاہی من اغچات تشاء چستاخو خشی وتنزع الملك او اخلط بادشاهي ممن داغچانا تشاء چستاخ وخشي وتعز من تشاء او عزت ورك اغچات چستاخ وخشي وتذل من تشاء او ذلیل کے اغسوک چستاخ وخشي بيدك الخير ستا پر اختیار کی خیر و بلائی دا انك على كل شيء قدير یقنان تپا ہر سبالی قدرت والے تولج الليل في النهار تن نباس شپیل را پا ورس کی و تولج النهار ننباس ورزل را في الليل پشپکی و تخرج الحي من الميت او روباس تجونده ده مدینا و تخرج الميت او روباس مده من الحي دجوندینا و ترزقو او رزق ورکیت من اغچات تشاء چستاخ و خشی بغیر حساب بحساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين ندي نسي مؤمنان كافران لرا اولياء دوستان من دون المؤمنين سوا د مؤمناننا ومن يفعل ذلك او چاچ او کدا کار فليس من الله في شيء نند دے د الله د طرفنا پس شکی یعنی د الله سره هیڅ تعلق پاتې نشو الا ان تتقوا منهم تقى مگر کتا اس د دیون ځان بچ کوي د توقه بچکول یعنی تاسو د دیونه د ځان بچکول لپاره ست تدبیر کوی هغه خیر دی ويحذركم الله نفسه او یری تاسو الله د خپل ځانونه او ال د خپل ځان او ال الله المسویر او خاص الله ته د واپس د ټولو کارونو قل تورته وایا ان تخفو کچرت تاسو پټ ساتي ما غس فی صدورکم چې تاسو په سینو کې د ندینه پزړونو کې او تو بدوه یا اخکارا کوی یعلمه اللہ نو اللہ پی جنیا غیلرا و یعلم ما فی السماوات او اللہ پویی گی پا غصبانی چی پاسمانو نو کی دی و پا غصبانی فی الوما او غصبانی فی الارض چی پزمک کی دی والله علا کل شیئن قدیر او اللہ پا غصبانی قدرت والده یوم تجد کل نفس پا دغ ورزبانی چی بیا بمومی هر یو نفس ما عملت سی چکڑی پا دنیا کی من خیر نیکی محضرن حاضر یعنی اخبر مخیطا وما عملت من سوء او سی چکڑی بدی تودون دا نفس بخوخی ارمان بکی لو ان بینها و بینهو کاش چوید دغی بدی پا منس کی او دد پا منس کی امدن بعیدا مسافت لری ویحذرکم اللہ نفسه او یری تاسو اللہ دخپل زان والله رؤوف بالعباد او اللہ دیر زیاد شفیق دے مہربان دے پخپلو بندگانو
قلت ورتو يا ان كنتم تحبون الله كچرت تاسو محبت کوي د الله سره فتبعوني نو زما تابعداري وکي يحببكم الله الله به تاسو سره محبت وکي ويغفر لكم ذنوبكم او ببخي تاسو تاسو گناهونه والله غفور الرحيم او الله بخون کې او مهربان دي قل ورتو يا اتبيع الله اطاعت وکي د الله والرسول او د رسول فإن تولوا نكثرت دي واپس شو فإن الله لا يحب الكافرين نو يقينا الله محبت نكي دي كافرانو سرا إن الله اصطفى يقينا الله وركړو آدم عليه السلام او نوح عليه السلام او آل د إبراهيم عليه السلام او آل د عمران على العالمين په زمانه د مخلوقات خپل باندې ذریتم بعضها من بعض دا ټول اولاد دے بازی دا بازو ان دا یوبل اولاد دے واللہ سمیع علیم او اللہ وریدون کے دے او علیم دے دیزے کی چون کی سلسلہ دا نصب دا پلار دا طرف چلی گی دا عیسیٰ علیہ السلام پلار نو نو اللہ تبارک و تعالی دلتا دا خبر واضح کڑا چی دا عیسیٰ علیہ السلام مور خوکنا او مور دا آل عمران ندا او آل عمران د ابراهيم عليه السلام په اولاد کې ده نو عيسى عليه السلام د آل ابراهيم نه بهر نشو اذ قالت امراه عمران کله چې ویلو خزد عمران ربي اي زما رب اني نظرت لك يقينا ما نظر من لدي استاد پاره ان استاد عبادت د پاره ما دا غص في بطني چې زما په خيټه کې ده محررا چې دا به وقفي فتقبل مني نتقبل كزمانا انك انت السميع العليم يقينا تريدن كيو عليم فلما وضعتها نكلت وزق ولدي لرا قالت نبيي ربي اي زما ربا اني وضعتها انثى ما هو وزق ولدا جني والله اعلم بما وضعت ددي زنا داد الله خبر شروع شو والله اعلم بما وضعت دا وی چې ما خو جنۍ وزېږوله نو الله فرمای او الله ته د ټولو نه ښه پته ده چې دې څه زېږولې دي خو وليس الذکر کالانثى دا ذکر هم پراپر ناون دی او انثى هم پراپر ناون دی معرفه ده نو د معرفې تعین به داسې کېږي چې وليس الذکر او نه دی هغه هلک چې کوم دې غوښتی و کالانثى په شان د دې جنۍ چې کوم الله ورکړې ده وإني سميت وبيا د مريم د مور خبره شروع شو وإني سميتها مريم او ما د دينم کې خود مريم مريم د دیو په جبه کې په عبراني جمه کې خادم الرب ته ویل کېږي د رب خادمه یعنی عبادت گزاره وإني أعيذها او زپ پنا کې ورکوم دی لرا بکستا وذريتها او د دې اولادم من الشيطان الرجيم د شیطان رټل شوینا فتقبلها ربها نقبلك لدي لرد دي رب قبول حسن خقبل وانبتها نباتا حسنا او زرغونك لدي لرا خزرغون وال وكفلها زكريا او كفيل وقرزو دي زكريا عليه السلام كلما دخل عليها زكريا المحراب نو هر کله چې باور ننوتو د دې خواته زكريا هغه کوډګي د عبادت ته وجد المندب عندها د دې سره رزقا رزق د خوراک سامانونه قال نو هغه وی یا مریم اے مریم ان لك هذا تا د پاره دا د کوم ځای ناراضي قالت نو هغه وی هو من عند الله دا د الله د طرف نه دی ان الله يرزق من يشاء يقينا الله رزق ركي اغچات چخوخي شي بغير حساب بهساب هنالك ام بدق زيكي دعا زكريا ربه دعا وغختلا زكريا عليه السلام دخل ربنا قال وي ويل ربي اي زما رب هب لي راك ما تا من لدنك دخل طرفنا ذريه طيبه اولاد پاکيزه ان پاکیزه نه مطلب موحدی انک سمیع الدعاء یقینا تاوریدون کې د دعای دی ځکه دا چې کوم دعا راغلی دا د زکریا علی السلام رب هب لی من لدنک ذریه طیبه انک سمیع الدعاء نو چې کوم چا اولاد نه یو دعا غواړي نو دا ډیره مستجاب دعا ده ځکه زکریا علی السلام تر دې پر نتیجه کې الله بچي ورکړی دی فنادته الملائكة نو آواز بکو دتا پرشتی ملک راغی وهو قائم او دے ولارو يسولی چی منزکو فی المحراب پاغی حجرکی
ان الله يبشرك سيوتوي الله زیر در کی تا تا بی یحیا د یحیا مصدقا چاغه تصدیق کون کی بکلمت من الله په یو کلمه د الله د کلمه د الله نه مراد عیسی علی السلام د ذکر په کلمه د کون باندې پیدا شوه دی و سیدا او پیشوا به مقتدا به وحصورا او ضبط كون كي بي پخبل زان ونبيا او پیغمبر بي من الصالحين دا نیکانو نبي قال نواغبی ربی اي زما ربا انا يكون لي غلام سنگ بي زما دا پارا لك وقد بلغني الكبرو او يقنن رسوله دي مال را بوداوالي يعني زي بوداوالي ما ترسیدل دے بوڑاوالے وقد بلغنی او یقنان رسیدل دے ما تا بوڑاوالے ومرأتی عاقر او زما خز شنڈ دا یعنی زی بوڑایا ما او خز می شنڈ دا قالان اللہ ورط پرشتی ہوئی ملک چکم راغلیو کذالک اللہ دقرنگ اللہ يفعلوا كي ما غس يشاو چه خوخشي قالن دووی رب بجعل لي آية اي ربا اگرز وز ما دا پارست نخس نشاني نخد دي چه ما تا پتا ولگي چه وسو حمل تهراو شوه ده قالن واغورتو بي آياتو کاستا نخا اللہ تکلم الناسا چه تبا خبری ونکڑشي دخل کسرا سلاسط ايام دری ورزي الا رمزا مگر پیشارا وذكر ربك او یاد وخبل رب كثيراً دير وسبح بالعشي او تسبي بيانوا بالعشي دما خام پو وخكي والإبكار او دسهر پو وخكي وإذ قالت الملائكة ياد كاغ وخش ويلو ملك پرشتو يا مريم اي مريم إن الله استوفاك يقنن الله تغرقري وطهرك وپاككري واستوفاك وغرقري تا على نساء العالمين خزو در طول مخلوقات وینم چې ستا د خیرت نه ستا د رحیم نه یو اجلیل القدر پیغمبر حضرت عیسی علیه السلام پیدا شوه دی یا مریم مقنوتی لربک ای مریم تابدار شه د خپل رب وسجودی او سجده وکا ورکعی رکوع کوا مع الراکعین د رکوع کوونکو سره ذلک من انباء الغیب دا ټول خبرونه د غیب دی نوحیه الیکا چی دا دی وحی کو منگتا تا وما کنت لدیهم او تا نوی دا دیو سرا اذ یلقون اقلامهم کلا چی دیو غرزوال قلبون اخپل اند خسرنی دا پارا دست دا پارا خسرنی کو ایهم یکفل مریم چی کم یو کسب کفیلو گرزی دا مریم وما کنت لدیهم او نوی تا دیو سرا اذ یختصمون کلا چی دیو پا دیکی جگڑی کولی اذ قالت الملائكة ياد كاغ وقت ويلو پرشتو يا مريم اي مريم ان الله يبشرك يقنن الله تا تزير دركي بكلمة منه پا يو كلمة باني داغد طرفنا اسمه چداغ نمبا المسيح مسيحي عيسى بن مريم عيسى زويد مريم وجيها چمخاورز بي في الدنيا فدنيا كي وجیحاً فی الدنیا چی مخاوریز بی یعنی خشوہرت بی اور عزت والا بی پا دنیا کی والآخر و پا آخرت کی بمی ومن المقربین او دا مقرب دا نزدی ترین بندگانو نبی ویکلم الناس او خبری بکی دا خلق سرا فی المهد پا زانگو کی وکہلن او پا بڑاوالی کی ومن الصالحین او دا نیک خلق نبی یعنی نیک بی قالت ربي ناغي وي اي زما ربا انا يكون لي ولد اني مريم وي ما دا پار بسنگ بچي ولم يمسسني بشر او نده مسکڑه مال را حس يو بشر قال نورت وي كذلك الله كذلك الله دقرنگي الله يخلق پیدا كي ما غس يشاو چخو خيشي اذا قضا امرا کلچ پیسلو کی امرا دا يو کار دا يو سشي هر سشي فإنما يقول له نيقنا أويدتا كن شف يكون نشي ويعلمه الكتاب وخيبدت كتاب تعليم بوركيدت كتاب والحكمة ود حكمة والتوراة ود التوراة والإنجيل ود إنجيل ورسولا أو ليجبي رسول إلى بني إسرائيل بني إسرائيل تا أني قد جئتكم بآية من ربكم أو تبويت زا ما راولي دي تاسو تا آیتونا نخی ستاسو در رب در طرفنا
اغسلی انی اخلق لکم من التوین چیز پیدا کوم تاسو د پاره د خټینا که هیئت الطیر پشان د شکل د مرغ اخلق معنا پیدا کوم نه ز جوړو ما د خټینا تاسو مخیتا یو شکل پشان د شکل د مرغ فانفخ فیه نپاغی کی بپکو هم فیکون طیرا نشبد مرغ باذن الله د الله په حکم و ابرئ الاکمها او ز جوړو مور زادی ړوند ول ابرس او برگی والا و احیی الموتا او ز ژوند کو ممړی باذن الله د الله په حکم و انبئکم او ز خبروم تاسو بما پاغسبره تاکلون چې تاسو خوري و ما تدخرون فی بیوتکم او هغه چې تاسو ذخیره کوي په خپل کورونو کې ان فی ذلک یقینا پدې کې لآیه لکم خامخا نخدا تاسو دپارا یعنی عبرت دے تاسو دپارا ان کنتم مؤمنین کتاسو مومنان یی و مصدقا لما بین یدی او تصدیق کون کے دے یعنی زی تصدیق کون کے یم لما دا اغس بین یدی چی زمان مخی کم راغلی دی من التورات تورات یعنی مخی تورات راغلی دی ولی احل لکم او دی دپارا چیز حلال کم تاسو دپارا لکم تاسو دپارا بعض الذي بعض اغس حرم عليكم چې حرام کړی شوی دی په تاسو باندې وجئتكم او تاسو ته ما راوړی دی بآیت من ربکم یو نخه ستاسو د رب د طرفنا فاتقوا الله نو ویریږئ د الله نه و اطیعون او زما اطاعت اختیار کی ان الله ربی و ربکم یقینا الله زما رب دی استاسو رب دی فاعبدوه نو د دې الله بندگی وکي هذا صراط مستقيم دا د نیغه لاره فلما احس عيسى نو کله چې محسوس کړله عيسى عليه السلام منهم د دېونه الكفر كفر قال من انصاري الى الله نو اواز یې وکړو څوک دي زما مددګاران د دین د الله دپاره قال الحواریون دی حواریین اوی نحن انصار الله مونږ د الله د دین مددگار یو حواریین د عیسی علیه السلام ملګرو ته ویل کیږي آمنا مونږ ایمان راوړی دی بالله په الله باندې وشهد او ته گواشه بأن مسلمون چې یقینا مونږ تابعدار یو د الله ربنا ای زمونږ ربه آمنا مونږ ایمان راوړی دی بما انزلنا فاغصبنه چې تا نازل کړی دی یعنی کتاب واتبعنا الرسول او تابعداری کړی د مونږ د رسول فاکتبنا مع الشاهدین نو ته ولیک مونږ د گواهانو سره ومکروا ومکر الله او دیو سازش وکړو د څه د عیسی علیه السلام د قتل ومکر الله او الله خپل تدبیر وکړو د عیسی علیه السلام د بچ کولو د مرګ نه والله خير الماكرين او الله ډیر غوره تدبیر کوونکی دی اذ قال الله یاد کا وخت ویلی والله یا عیسا اے عیسا انی متوفیك ز پورا پورا غستون کیم تالرا یعنی روح او بدن دوانو لرا و مطهرك او ز پاکونکی کیم تالرا من الذين داغی کسانونا کفرو چې کفر کړی دی و جاعل الذین اتبعوک او ګرځوم زاغی کسانو لرا چې ستا تابعداری کړی ده فوق الذین غالب پاغی کسانو باندې پورته داغی کسانو نه کفرو چې کفر کړی دی الی یوم القیامه تر قیامت د ورځې پورې ثم الی مرجعکم بیا ما ته واپس ستاسو ده فاحکم بینکم نو فیصله به وکم زه ستاسو په منځ کې فیما پاغسکی کنتم فیه تختلفون چه تاسو پای کی اختلاف کو فاما الذین نو هر چه هغه کسان دی کفرو چه کفر کړی دی فاعذبهم عذابا شدیدا نو عذاب به ورکم دیو ته عذاب سخت فی الدنیا والآخرة په دنیا کې هم او په آخرت کې هم وما لهم من ناصرین او نشتره د دیو نه به د دیو د پاره هیڅوک مددګاران وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا او هر چا کسان دي چې ایمان را وړي دي او عامل الصالحات او نیک عملونه کړی دي فيوفيهم اجورهم نو پورا پورا باور کې الله دي تر دي بدلي د اعمالو دي والله لا يحب الظالمين او الله محبت نکي د ظالمانو سره ذالک دا خبرونه نتلوه عليك لولوي مونږ تا ته یعنی
تا تم نازل کړی دی او بیا تا تلونو بیان وی ته من الایات ایتونا والذکر الحکیم او ذکر حکیم نو را دا قران حکیم ان مثل عیسی یقینا مثال د عیسی علی السلام عند الله دا الله پرز ک مثل ادم پشان د ادم دی څنګه خلقه من تراب پیدا کړی و غل را د خاورینه ثم قال له بيوتوي كن فيكون شا نشي الحق من ربك دا ثابت دي استاد رب د طرفنا فلا تكن من الممترين نتم جوړيگا د شك انكنا فمن حاجك فيه نچاچ جگړ وکړه فيه يعني په بارد عيسى عليه السلام کې من بعد ما جاءك من العلم د دینه پس چې تاته پوره پوره علم راغې فقل نتورت اوایا تعالو راشی ندعو ابناءنا چی رو بغوارو منگ خپل زامن و ابناء اکو موستاسو زامن و نساءنا او خزی زمنگا و نساء اکو موستاسو خزی و انفسنا و منگ پخپلا و انفس اکو موتاسو پخپلا ثم نبتهل بیا بدعاو غوارو فنجعل لعنت الله نو بگرزو لعنت الله على الكاذبين پا دروغ جنو ان هذا لهو القصص الحق یقینا دارشتنی قصی دی وما من اله الا الله او نشتره بل معبود مگر دقیو اللہ دی وان الله لهو العزيز الحكيم او یقینا الله چې دې ام دې زبردست دې او حکمت والے دې فان تولوا نکچرت دې واپس شو فان الله عليم بالمفسدين دو یقینا الله مفسدين ډیر خپي جری شریان فسادیان قل تورت وایا یا اهل الكتاب اي اهل الكتاب تعالوا راشي الى كلمه دس کلمتا سواء بيننا چ برابر دا زمونږ استاد پمنس کی بیننا زمونږ پمنس کی و بینکم استاد پمنس کی الله نعبد الا الله هغه څه خبره ده چې عبادت باندې کوم مگر صرف د الله ولا نشرک به شیئا او شرک باندې ګرځو د دې الله سره شیان د سشي ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا او نب جوڑی باز زمگ باز نور لرا اربابن خدایان من دون الله سوا د الله نه فان تولوا نکچرت دیو مخواړو فقولوا نتاسو ورته وای اشهدو تاسو گواهان شی بان مسلمون چې مونږ یو مسلمانان یا اهل الكتاب اے اهل کتاب لمتحاجونا تاسو ولی جگڑا کوئی فی ابراہیم دا ابراہیم علیہ السلام پا بارکی وما انزلت التورات او ند نازل شوی تورات والانجیل و انجیل الا من بعده مگر پس دا موسیٰ علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام نا افلا تعاقلون آیا تاسو اقل نلرئی ها انتم ها اولائی اے تاسو دغ خلق یی حاججتم فی ما لکم به علم تاسو جگڑا وکڑا پاغ سکے چی تاسو دا پارا پاغی بانی سا علم وو فلمتو حاجونا نو تاسو ولی جگڑا کوئی فی ما پاغ سکے لیس لکم به علم چی نشتری تاسو دا پارا داغی سا علم یعنی دا ابراہیم علیہ السلام معاملہ واللہ یعلمو او اللہ پوئیگی و انتم لا تعلمون او تاسو نا پوئیگی ما كان ابراهيم نو ابراهيم عليه السلام يهودي ولا نصراني او نصراني ولكن كان حنيفا مسلما لكن هو غا يكسو او تابعدار مسلمان فرمان بردار وما كان من المشركين او غد مشركان نو يعني مشرك نو ان اولى الناس بابراهيم يقينا غرا اولى بهتر دخلكنا د ابراهيم عليه السلام سره دلته مراد نزدې ترين خلق ابراهيم عليه السلام ته ابراهيم عليه السلام ته ټول نه زیات نزدې خلق څوک دي للذين خامخا کسان دي اتبعوه چې د تا بيداری کړی دا وهذا النبي او دا پیغمبر یعنی د ابراهيم عليه السلام په نقش قدم روان دي والذين امنوا او هغه خلق چې ایمان راوړی دي والله ولي المؤمنين او الله ولي دي مددگار دي د مؤمنانو ودت طائفه من اهل الكتاب
دیر خوخی ارمان کی یوڈل دا اہل کتابونا لو یضلونکم کاش چی دیو وار ایتاسو وما یضلون او دیو نشی اڑاولے نشی گمراہ کولے الا انفسهم مگر خپل زانونا وما یشعرون او پا دیو کی شعورم نشتے یا اہل الكتاب اے اہل کتابو لم تکفرون بآیات اللہ ولی تاسو انکار کوئی دا اللہ دا آیاتوننا وانتم تشہدون او حال دا دے چھ تاسو گوائی یعنی دزڑن دن نگوائی چھ قرآن حق دے یا اہل الكتاب اے اہل کتاب لم تلبسون الحق ولی تاسو گڑ بڑ کوئی حق بالباطل دباطل سر وتکتمون الحق او پٹوئی حق وانتم تعلمون او تاسو خپوئی گئی وقالت طائفة من أهل الكتاب ويلو يدل أهل كتابنا آمنوا بالذي إيمان راوڑي پاغ سباني چه نازل شوه ده انزل چه نازل کرده شوه ده على الذين پاغ کسانو باني آمنوا چه إيمان راوڑي ده دا دیو یو سازش بو اس خلق بیرالی گل چه تاسو لار چه سار کی ایمان راوڑي ما خواب انکارو که چنگ تا پتا ولگی ده اسم نشته ده وجه النهاري پا یو طرف ده ورزی کی وکفرو آخرهو او کفر و کئی پا آخر نئے ورز کی لعلهم یرجعون دید پارا چی دا خلق واپس شی یعنی مومنان دا ایمان نا واپس شی او بیا بیوتوی ولا تؤمنو او تاسو بتصدق نکوی الا لمن تبع دینکم مگر دا آغا چا چی تابداری کڑی استاسو دا دین دا ودیو خپلو طولو کشرانو توی قل تورت او آیا ان الہدا ہدا اللہ دا زم په لفظي ترجمه کې لګولې پیچیده ده نو غوږ وته کې دی قول تو ورته وایا ان الهدى یقینا هدایت هدى الله هغه هم د الله هدایت ده ان هدایت کده خدا الله هدایت ده اي يؤتا چې دا چې ورکړی شي احدون یو کس ته مثل ما اوتیتم په شان دا چې تاسو ته درکړی شوی دی او یحاجوکم عند ربکم یا دیو ولی غالب راغ لل پتا سبان استاسو در رب مخیتا دلتا دا دی مطلب دا دے اللہ فرمائی چی اصل ہدایت خدا اللہ ہدایت دے او دا دا اغا ورکڑا دا چی چاہتا اغا شی ورکڑا شی چی کل کم تاسو تا یوزل مخی در کڑا شوی نو پیغمبری تاسو تر و اللہ تاسو نواغستا زکر دا اللہ علم دے اغا پی پوہ دے یا دا دا چی نور و خلق دستاسو در رب پا حضور استاسو پا خلاف یو قوی حجت ملاو شی نوی دا خبر او تم کوی قل ان الفضل بيد الله تو ورته وایا بشک فضل ټول د الله په اختیار کې دی یوتی هی ورکی من هغه چاته یشا او چې خو خشی والله واسع علیم او الله وسیع علم والدی نه وسیع دی فضل داغه او داغه علم په زړونو باندې او په ټول هر څه باندې حاوی دی یختصو خاص کی برحمته پا خپل رحمت بانی من اغسوک یشاو چه خوخشی واللہ ذو الفضل العظیم او اللہ خاون دا فضل لوی دے ومن اہل الكتاب او دا اہل کتابنا یعنی دیر دا اہل کتابنا من اغسوک دی ان تأمنہو کتپی یقین اوکی یعنی دیر مال ولور کی یؤدیہی الیکا نو دے با واپس کی یو ادی ہی ادابے کی الائی کتا تا یعنی دیسی خلق پا کی دی با اعتمادا چی تو را دیر مالا مرکنو پا خپل وقت ویرتا واپس کی ومنہم و بعضی ردیونا من اغسوک دی انتا امنہ بی دینارن کتا پی اعتماد دیو دینار قدریو کی لا یو ادی ہی الائی کا نو نیدا کی تا تا الا ما دمتا علیہ قائما مگر کتا ولاری داغ پستر باندی نو بیا بیدا کی ذالک بی انہم قالو دا پا دی وجہ چی دیو ویلیو لیسا علینا دا دا دیو عقیدہ و دا یہودو نظریہ و ویدشتا دے پا مون باندی فی الامیین دا دی امیانو پا بارکی دا امیانو نموراد دا مومنان بیادول او دا مومنان هم خو دی یہودو دا نظریہ و چکم غیر یہودی دے نو آغا امی دے چکم یہودی دے آغا عالم دے او چکم غیر یہودی دے نو آغا بستر امی دے نو دیو وی دا غیر یهودی سمر خلق دے عرب دی که عجم دی دا دیو پا بارکی نشت دے پا مونگ بنی دا دیو پا بارکی سبیلون سا عطاب سا جرح سا گنا و یقولون اوائی دیو علاللہ الكذبا پا اللہ بانی دروغ و هم یعلمون او حال دا دے چی دیو خب وحیگی بلا دا ولی بنی یعنی آخر دا دیو نبا باز پرس ولی نکیگی من اوفا بعہدی ہی
چا چې پوره کړل خپل وعده واتقا او ځان بچ وساتو د ګناهونو نه فإن الله يحب المتقين نو یقینا الله محبت کوي د متقیانو سره یعنی متقیان یې خوښ دي ان الذين يشترون بعهد الله یقینا هغه کسان چې اخلي د الله په وعدو باندې و ایمانهم او په قسمونو خپلو باندې سمنن قلیلا پیسې لګي اولئک دغه کسان لا خلاق لهم في الآخرة نشته دی څه هیڅ برخه د دوی دپاره په آخرت کې ولا یکلمهم الله او خبرې به ونه کړي د دوی سره الله ولا ینظر الیهم او نظر د رحمت به ونه کړي دوی ته یوم القیامت د قیامت په ورځ ولا یزکیهم او نه به دوی پاکیزه وګرځي ولهم عذاب الیم او د دوی دپاره دردناک عذاب دی وان منهم لفريقا او يقينا بديوكي لفريقا خام خاي ودلدا يلوون السنتهم چ اڑے اڑے خپل جبی بل کتاب په کتاب باندې لتحسبوه من الكتاب چ ت اغه وګنی د تورات نه د کتاب الله نه وما هو من الكتاب او حال دار چې هغه د کتاب حصہ نه وي ويقولون دوائي هو من عند الله دا الله را طرف نده وما هو من عند الله حالان كي دغد الله را طرف نده ويقولون وي على الله فاللابن الكذب دروغ وهم يعلمون او ديو خبو يگي ما كان لبشرين ندي مناسب ده حسي و بشر ده پارا ان يؤتيه الله الكتابا چه ورکي اغت الله كتاب والحكم او علم د کتاب مرکی و نبوت او پیغمبری و تورکی ثم یقول نو بیا غوی للناس خلقتا كونوا عبادا لي تاسو زما بندگان شي من دون الله سوا د الله نه ولكن كونوا ربانيين لیکن هغه و تداوی شي تاسو ربانيين رباني چاته وی سلور مرتبی دی دین ز د کول په دین باندې عمل کول دین طرف ته دعوت ورکول او صبر او استقامت د دعوت په مشکلاتو باندې نو دې ته وی رباني چې دا سلور وانه جمشي نو دین د رباني جوړیږي یعنی دین زده کی عمل پیو کی دعوت دین ته ورکی او صبر شروع کی نو دا رباني شو الله دې موږ ټول دغه سره رباني جوړ کی بما كنتم تعلمون الكتاب فسبب ددی چ تاسو تعلیم د کتاب ورکو و بما كنتم تدرسون او په سبب ددی چ تاسو د دې تدریس کو لولوم ولا یامرکم او الله او حکم نکی تاسو ته ان تتخذوا الملائکه چ تاسو ونس جوړ کی فرشتو لرا و نبیین او پیغمبران لرا اربابا خدایان ایا امرکم ایا حکم بکی تاسو ته الله بالکفر د کفر بعد اذ انتم مسلمون پس د دین تاسو مسلمانان شوی و اذ اخذ الله میثاق النبیین او یاد کاغه وخت هغه ستو الله کله وعده د پیغمبرانو نه لما اتیتکم دا لما ما په معنی د الذی بنی خامخه هغه شی چې کوم ما تاسو ته درکړی دی من کتاب و حکمت چې پاری کاسته کتاب ده او حکمت ثم جاءکم رسول بیا راشی تاسو ته یو بل پیغمبر مصدق چې هغه تصدیق کوون کې لما معکم دا اغس چې تاسو سره دی لتؤمنن نبیه چې خامخه به تاسو باغ باندې ایمان راوړی لتؤمنن به ولتنصرنه او خامخه تاسو به داغه مدد کوئ قال نوویل بیا الله د پیغمبرانو نه تپوسو کو اقررتم ایتاسو اقرار وکو واخذتم على ذلكم او واغستلا یعنی قبولم کړه په دی وعده باندې على ذلكم په دی ایمان او نصرت باندې اسری د درنو ذمہ دارو هغه بوج تاسو قبول کو قالو دیوی اقررنا مونږ اقرار کوو یعنی قبولم کو قال ان الله فاشهدوا تاسو گواشی و انا معكم من الشاهدين او ز تاسو سره د گواهان نیم ز تاسو سره گوایم فمن تولى خصوص چې وګرځید بعد ذلک پس د دینه یعنی واپس شو فاولئك هم الفاسقون ندق خلق دی فاسقان اف غیر دین الله ای سوا د دین د الله نه یبغونا دیو لټی طلب کوي ولهو
یعنی دا اللہ دا دین دا سوا بلا لارا لٹی ولہو اسلم من فی السماوات والارض او دا حال دارا چرد لپارا تابدار دی من اغسوک فی السماوات چی پاس ماندنو کی دی والارد و پز مک کی دی توعا و کرها چار و ناچار پا خوخی که پنا خوخی و الیه یرجعون او دا غی اللہ تا بدی واپس کی گی قل تورت وایا آمنا باللہ ایمان را وڑے دے منگا پا اللہ پاک بندی و ما و پا غصبانی انزل علینا چی نازل کڑے شوی دے منگتا و ما انزل او اغس چی نازل شوی دی علا ابراہیم پا ابراہیم علیہ السلام بنی پا اسماعیل علیہ السلام بنی پا اسحاق علیہ السلام بنی و یعقوب پا یعقوب علیہ السلام بنی والاسباط او داغوی پا اولاد بنی و ما اوتی موسیٰ او اغس چی ورکڑے شو موسیٰ علیہ السلام تا و عیسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام تا والنبیون من ربهم او دیرو پیغمبرانو تر دیو در رب در طرفنا لا نفرق بین احد منهم فرق حس فرق نکو منگا پا مین دا یو پا مینز دا یو دا دیو کی و نحن له مسلمون او منگ دا دد پارا تابدار و فرمان بردار یو انہ دا اللہ تابدار یو و من یبتغی غیر الاسلام دینا او سوک چوالا تاید اسلام نسیوا بل دین فلن یقبلو فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ نو هر گزبت آغا قبول نشی وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ او دے با پا آخرت کی رتاوانیانو نئی كَيْفَ يَهْدِ اللَّهُ قَوْمًا سَنْگَ بَهِدَایَتُ وَكِي اللَّهَ دِسِ قَوْمْ تَا كَفَرُوا بَعْدَ ایمَانِهِمْ چِ کُفَرِ کڑے پس دے ایمان دخپلنا وَشَهِدُوا او گواہی کئی اَنَّ الرَّسُولَ حَقٌ چِ رَسُول حَق دے وَجَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ او راغلی دی دیوتا البینات دلائل خکارا یعنی دیسی قوم تب اللہ سے ہدایت وکی چی دی ایمان نپس آگوی بیا کو پر اختیار کردے دے او دی نپس چی دیو گواہی کردے وچی پیغمبر حق لے واضح دلائل متراغلیو ہدایت بیا منشو واللہ لا یهدی القوم الظالمین او اللہ ہدایت نکی ظالم قوم تا اولائک جزاؤهم اولائک دغ خلق جزاؤهم دا دیو بدلا ان علیہم لعنت اللہ ان علیہم چی دب دیشترے پا دیو بنے لعنت اللہ لعنت دا اللہ والملائکتی او دا فرشتو والناس اجمعین او دا خلق طولو خالدین فیہا امی شبی دیو پا دغ لعنت کی لا یخفف عنہم العذاب چی تخسپک بنکڑیشی دیونا عذاب ولا هم ينظرون او نبا دیوتا محلت ورکڑیشی الا الذین تابو مگر آغا کسان چی توبے ویستلا الا الذین مگر آغا کسان تابو چی توبے ویستلا من بعد ذالکا پس دینا و اصلحو او اصلاح دخپل عملی اکڑا فا ان اللہ غفور الرحیم نو یقیناً اللہ بخون کے دے او مہربان دے اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يَقِنًا اَغَ خَلَقْ چُكُو فَرِكْرَ دَي بَعْدَ ایمَانِهِمْ پس دَ ایمَان خَفَلْنَا سُمَّزْدَادُوا كُفْرًا بے زیاد کرے دے کفر لن تقبل توبتهم ہر گزب قبول نشی توبت دیو وَأُولَائِكَ هُمُ الظَّالُونَ ام دق خلق گمراہان دی اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يَقِنًا اَغَ خَلَقْ چِكَافِرَان دی کفر کرے دے و ما تو او مرشوی دی و هم کفار او حال دارا چی دیو کافر یو دا کفر پا حالت کی مرشوی دی فلن یقبل من احدهم نو هرگز با قبول نشی دا دیو دا دیونا ملء الارض هر یو چی پا دیو کی او دا کار کرده چی پا کفر مرشوی دی نو کچر توی دا دیو دا پارا زمکر دکا دا سرو زرو و لویفت دا بیهی یعنی دا سرو زرو زمکر ڈکشی او اگر دے پا پی دیے کی ورکی ولوی ابتدا بیہی اگر کدگا ٹول دے پا پی دیے کی ورکی نو بیام دل توسط نکی گی توبہ نقبلی گی اولائک لہم عذاب دغ خلقشترے دیو دا پارا عذاب علیم دردناک وما لہم من ناصرین او نشترے دیو دا پارا حصوک مددگار لن تنالوا البر هرگز تاسو نشئ رسیدے نیکی تا یعنی کمال دے نیکی تا حتی تنفقو تر خرچ کولو ستاسو پوری دا حتی نفس ان مقدری نمانا مزدری دا تر خرچ کولو ستاسو پوری مما دا اغی مالنا تحبون چی تاسو خوخوی یعنی خپل محبوب مال چی سو خرچ نکی
وما تنفقوا من شيء او سچ خرج کوي تاسو وما تنفقوا او غچ خرج کوي تاسو من شيء سشه فان الله به عليم نو یقینا الله پدی بنی علیم دے پوه دے کل الطعام طول خوراکنا کان حلا و حلال لبنی اسرائیل د بنی اسرائیل د پارا یعنی د اولاد د یعقوب علیہ السلام د پارا الا ما مگر اغس حرم اسرائیل چې حرام کړیو یعقوب علیہ السلام علی نفسه پخپل ځان باندې من قبل ان تنزل التوراه مخکې د نازلې دو د تورات نه قل تورته وایا فاتو بالتورات راوړی تاسو تورات فتلوها نویل ولی اغا ان کنتم صادقین کتاسو رشتینی ای فمن افترا علی اللہ الكذبا نو اغا سوک چی وطری پا اللہ بانی دروغ من بعد ذالک پس ددین فاولائک هم الظالمون نو دق خلق دی ظالمان قل تورت اوایا صدق اللہ اللہ رشتیا ویلی دی فاتبعون تاسو تابداری وکی ملت ابراہیما د ملت د ابراهيم عليه السلام حنيفاً چاغ يكسو وما كان من المشركين او نو هغه د مشرکان نه یعنی هغه مشرک نه و ان اول بيت يقنا رمبنه کور وضع چی خوده شوه دی یعنی جوړ شوه دی للناس د خلقو د پاره للذي خامخ اقده ببكتا چی په مکه کې دی مبارکاً چاغ مبارک دی وهدن او هدایت ده للعالمین د عالمینو دپاره یعنی هغه مرکز د هدایت ده د عالمینو دپاره فيه آیات بینات په دې بیت الله کې په دې کور کې آیات نخری بینات واضحه مقام ابراهیم زید ودرې دود ابراهیم علیه السلام ده ومن دخله کان آمنا او څوک چې دغه کور ته ننوتو نو هغه به په امن کې ولله او خاص د الله د پاره علی الناس په خلقو باندې حج البیت حج د بیت الله دی من داغ چا استطاع چې طاقت لري الیه دی بیت الله ته سبیلا د لارې خرچ وسری ومن کفر و چا چې انکار وکړو فان الله نو یقینا الله غنی عن العالمین غنی دی بے پروا دی د مخلوقاتنا قل تورت اوائے یا اہل الكتاب اے اہل کتابو لم تکفرون بآیات اللہ ولی تاسو انکار کوئی دا اللہ دا آیاتنونا واللہ شہید علا ما تعملون او اللہ گوا دے پا اغس باندی چی تاسو کوئی قل تورت اوائے یا اہل الكتاب اے اہل کتابو لم تصدون عن سبیل اللہ تاسو ولی خلق منا کوئی بندوئی دا اللہ دا لارینا ان دا اللہ دا دیننا من آمن اغسوک چی ایمان را وڑی تبغونها عوجا تاسو لطوی دید پارا عیبونا عوجا کوگوالی یعنی عیبونا پکر او باسی و انتم شهداء او حال دارا چی تاسو دین دا حقانیت گوائی و من اللہو نده اللہ بغافلین بی خبر عما تعملون دا اغسر چکم سا تاسو کوی یا ایوها الذین آمنوا اے ایمان والو ان تطيعوا فريقا من الذين اوتوا الكتاب كتاسو تابداري وکړه دا غړلې دا غړلې دا کسانو چې کتاب وته ورکړل شوی دی د يهودو یاد نسواراو يردوكم دوا پس به کتابو بعد ایمانکم پس د ایمان راوړو تاسو نه کافرین کافران یعنی د ایمان نه پس به کافر کی وکيف تکفرون او څنګه به تاسو انکار کوئ وانتم تتلا علیکم او حال دا د چلوسته کی گیتا سوتا آیات الله آیتنا د الله وفيكم رسوله او پتا سو کی رسول د الله موجود ده و من يعتصم بالله او چاچ کلک منګولی ولګولی د الله په الله باندې د الله په دین باندې فقد هديا نو یقینا هدایت وکړه شو دته ال صراط مستقيم په طرف د لارې نیغي یا ایها الذين امنوا اے ایمان والو اتقوا الله دا اللہ تقوا اختیار کئ حق تقاته یعنی دا غد نافرمانی نه ځان بچ کئ څنګه چې دا غد نافرمانی نه ځان بچ کولو حق دی ولا تموتن او ممړ کیږي الا وانتم مسلمون مگر چې یی تاسو تابعدار فرمانبردار
واعتصموا بحبل الله او كلاكي من قولي ولا قوي پر سيد الله يعني پر دين الله جميعا طول مراتنا قرآن الكريم ده ولا تفرقوا او دل دل كي گئما واذكروا نعمة الله عليكم او ياد كي تاسو نعمة الله چه كده ده پتاسو بانده إذ كنتم أعداء كلا چه تاسو ديو بل دشمنان وي فألف بين قلوبكم نو جراجم اكرس تاسو زرونا يعني پا محبت بان استاسو زرونا راجم اكرا فأصبحتم نو غرزي دي تاسو بنعمته دا الله دا نعمت پا بركت إخوانا رونا رونا وكنتم على شفا حفرة من النار او وي تاسو پا غارا دا کند دا وور باني فأنقذكم منها نو آغا بچ کري تاسو دا دينا كذلك يبين الله هم دغرنگ بيان يلا لكم تاسو تا آياته خبل آياتنا لعلكم تهتدون دي دا پارا جي تاسو هدايت عمومي ولتكم منكم أمة أو خامخا ديوي ستاسونا يوڑلا يو جماعت يدعون إلى الخير چي خير تربتا نيكي تربتا خلق رابلي إن قرآن سنة تربت خلق رابري ويأمرون بالمعروف أو دنيكي حكم كي وينهون عن المنكر أو دبدين خلق بندي وأولئك هم المفلحون أم دق خلق كامياب دي ولا تكونوا كالذين تفرقوا أو تاسو مكي غي داغي كسانو پشان تفرقوا چاوي اختلاف کرو واختلفوا تفرقوا منا دل دل شویو واختلفوا واختلاف کرو من بعد ما جاءهم البينات پس دا دينا چراغل وديوتا واضح دلائل وأولئك لهم عذاب عظيم أو دغ خلق شته دا ديو دا پارا عذاب لوي يوم پاغ ورزباني تبيض وجوهن چه سپین بشی سرخ رو بشی سمخونا و تسود وجوه او تور بشی سمخونا فا اما الذین سودت وجوههم نو هر چاگه کسان دی چه تور بشی مخونا دادیو نو تبویلشی اکفرتم بعد ایمانکم آیا تاسو انکار کرو دی ایمان در اوڑو نپس فَذُوقُوا الْعَذَابَ نُوسَكَي عَذَاب بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ فسبب ده كفر كول استاسو وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ او هر چاغ کسان دي چه سپین بشي مخونه ده ديو ففي رحمت الله نديو با دا الله پا رحمت کی يعني پا جنت کی بي هم فيها خالدون ديو با پای کی همیشا همیشا اسیگی مخونه سپیر شی روخان شی نو دا با دا کامیابی نخی نو دیو با جنت کی او همیشه همیشه بی پکی تلک آیات الله دا آیتون دا اللہ دی نتلوها علیک بالحق چه بیانو منگا دل رتا تا سر دا حقنا وما الله يريد ظلما للعالمين او نده اللہ چه اراده کرده دا ظلم دا مخلوقات اخبر سرا ولله ما في السماوات وما في الارض او خاص دا الله دا پارا دیا غصر چی پاسمانونو کی دیو پزمکا کی دی و الاللہ ترجع الامور او خاص دا اللہ تا واپس کی گی بطول کارونا کنتم خیر امت یی تاسو غر امت اخرجت لنناس چراویستے شوی یی دا خلق دا پیدی دا پارا تأمرون بالمعروف تاسو بحکم دنیکی کوئی و تنہون عن المنکر او منکوئی بخلق دا بدینا وتؤمنون بالله او ایمان براوڑی پا اللہ یعنی ایمان بنی و قائم پاتی کی گئی ولو آمن اہل الكتاب او کچرت کی ایمان راوڑی وے اہل کتاب لکان خیر اللہم نو دا بلدیو دا پارا دیر وروا منهم المؤمنون بازید بلدیو کی مومنان دی و اکثرهم الفاسقون او اکثریت دیو فاسقان دی لن یضروکم الا اذا هرگز ضرر نشتی رسولی تاسو تا مگر ازن مانا تکلیف یعنی ضرر دا جبی سمعمولی و ایو قاتلوکم او کدیو چرتا جنگو کو تاسو سرا یولوکم الادبار نو شاگو بگرزی دیو تاسو تا شاگانی سم لا ینصرون یعنی دیو بشکستو خری او مدد بینکی گی بیا دوربت علیهم الزلتو مسلط شویده پا دیو بانی زلت اینما سوقفو کمزے کم چی دیو مندلے کی گی اللہ بحبل من اللہ مگر پرسید اللہ وحبل من الناس او پرسید خلقو بحبل من اللہ
مانا دارا د خلکو رسید مراد چې چرتا یو اسلامی حکومت دیوله پنا ور کړی او یا وحبل من الناس چې یو غیر اسلامی حکومت غیر مسلم حکومت د یو سرپرستی شروع کړی نو بیا د ژوند تیرول شي و با او بغضب من الله او دو گرفتار شو وخت شو په غضب د الله باندې و ضربت عليهم المسكنه او مقرر شو په دیو باندې مسکنت غریبی ذالک بانهم كانوا يكفرون بآيات الله دا سپ دیو جو چې دیو کفر کو د الله د آیاتونو نه ويقتلون الانبياء بغير حق او وجل دیو پیغمبران پنا حق ذالک دا سچ دیو کول او دا عذاب بما عصوا په سبب د دې دیو دا فرمانی شروع کړي وو کانو يعتدون او دیو د حد نه تجاوز کو لیسو سواء الله فرمای دا ټول اهل کتاب برابر نه دي من اهل الكتاب دا اهل کتابنا امه یو ډله دا قائمه چا قائمه د په حق باندې یتلون آیات الله چې لولي آیاتونه د الله انا الليل په اطراف د شپې کې وهم يسجدون او دیو سجده کوي يؤمنون بالله دیو ایمان راوڑی پا اللہ بنی ولی یوم الاخر یو پورز رستی باندی و یأمرون بالمعروف او دیو حکم د نیکی کی و ینهون عن المنکر او منکی خلق د منکرنا و یسارع د گنانا و یسارعون فی الخیرات او جلتی کی دیو پا نیکو کی یعنی سرگرم اسیگی مسارعات سرگرم اسیگی پا نیکو کی و اولائک من الصالحین ام دق خلق صالحان دی وما يفعل من خير او سچديو کوي سنيكي فلن يكفروه نداغي نا قدري بنكيغي والله عليم بالمتقين او الله عليم دي په هدي په متقين باندې ان الذين يقين الله په هدي په متقين معنا سره الله بيجني متقين چې متقي سوک دي ان الذين يقينن غكسان كفروا چې کفر کړي دي لن تغني عنهم اموالهم هرگز به بچ نکید دیو نه دیو مالو نه ولا اولادهم ونر دیو اولاد من الله د الله د عذاب نشی انس شی واولائک اصحاب النار ام دق خلق ور ولديهم فيها خالدون دیو په دې ور کې همیشه همیشه اوسيږي مثل ما ينفقون في هذه الحياه الدنيا مثال دا غ سوچ خرج کوي دیو په دې نږدې ژوند کې کم سلی ریحن پشان د هوا دے فیها سرن چې پاغي کې پالا ور پکی پالا یعنی اغه یخه هوا انتهای شدید یخه او یا بل لمبی د ور ور پکی دی دوانو ته ویل کیږي سرن اسوابت هر څ قوم چې ورسیږي فصل د یو قوم ته زراعت د یو قوم ته کم قوم ته ظلموا انفسهم چاوی په خپل ځانونو باندې ظلم کړی فاهلکته نو هلاک کیږي لره و ما ظلمهم الله او ظلم نو کړی په دې باندې الله ولکن انفسهم یظلمون لیکن دوی په خپل ځانونو په خپل ظلم کو یا ایها الذین آمنوا يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان لا تتخذوا بطانه من دونكم بغور بان ترجمه واوري الله فرمای دی آیاتونو کې اي مؤمنان لا تتخذوا بطانه من دونكم منی سي رازدار پټ یاران پټ دوستان من دونكم ستاسو نه علاوه نور خلق یعنی کافران غیر مسلم سره پټ یارانی او دوستانی نه کوي لا يألونكم ديو كما نكي پتاس بني خبالا ده حس نقصان ودو ديو ارمان كي ما عنتم اغا چه تاسو پا مشقت كي پريوزي يعني استاسو مشقت ده ديو ارمان ده قد بدت البغضاء من افواههم يقنان خكار شوه ده بغز من افواههم ده ديو دخلونا وما تخفي صدورهم او كم سچي پټي سيني د ديو نه زړه د ديو اکبر وغه ډېر غټ دغه دشمني قد بينا لكم الايات يقدن بيان کړی د مونږ تاسو ته آیتونه خپل ان كنتم تعقلون ک تاسو عقل لري ها انتم اولائي اي تاسو دغه کسانو تحبونهم تاسو د ديو سره محبت کوي ولا يحبونكم او هغه تاسو سره محبت نکوي
وتؤمنون بالكتاب كله حالان كتاسو ایمان راوڑی پر طول کتابونو باندی جسم ردی و اذا لقوكم او کل چی دو تاسو سر ملاو شی قالو ندی وی آمن منگ ایمان راوڑی دی و اذا خلو او کل چی جدا شی عضو علیکم الانامل عضو دیو چی چی کٹکی چکونا لگی ستاسو پا خلاف ستاسو دا غصی دا وجنا الانامل پا گتو باندی من الغیز دیر غسینا قول تورتو آیا موتو بغیز وکم مرشی پر اخپل غسکی ان اللہ علیم یقنن اللہ علیم دے بذات صدور پا آغا سبانے چی پسینو کی دن ندی ان تمسسکم حسنتن کچرتا او رسیگی تاسو تس خوشالی تسو اهم نو دیو خپکیگی یا خوشالی دیو خپکی و ان تصبهم سیئتن او کچرتا او رسیگی تاسو تا سیئتن سا مصیبت یفرحو بها نو دیو خوشحالی گی پاگی باندی یعنی پاگی خوشحالی ستاسو پا راحت خپدی پا غمم خوشحال دی و ان تصبرو دو کارا تاسو وکڑا و ان تصبرو کتاسو صبرو کوئی پا خپل دین بانی تنگو کلک پاتی شوی و تتقو تقوام اختیار کڑا یعنی دیو دا دوستانی نمزان بچو ساتو لا یدرکم کیدهم شیئا نو ضرر به هرگز ونه رسی تاسو ته تا د دیو سازشونه شیئا معمولی ان الله ذمواری واغسته ان الله بما یعملون محیط یقینا الله په هغه څه باندې چې دیو کوي احاطه کړې ده و اذ غدوت من اهلک دا په سوره آل عمران کې د غزوه احد باز شروع شو دی ځنه و اذ غدوت من اهلک او یاد کا هغه وخت چې ته سهار وختي راوتې وې د خپل اهل نه د خپل کور نه تو بوی المؤمنین چی زی پزی کول دی مومنان مقاعد پا مرچو کی للقتال دا جنگ دا پارا والله سمیع علیم او اللہ ریدن کے علیم دے اذ هم الطائفتان منکم کل چی قصد کڑے وغا دو اوڈلو منکم ستاسونا چی ستاسونا یعنی مومنانو دا بدو حارسا بدو سلم علیکی کمزوری خود لیو ان تفشلا دا یعنی اراده قصد کڑے و د کمزوری خودلو قصد کړو ان تفشلا د انی مصدری د وجنه د کمزوری خودلو والله ولیهما او الله د دې دوانو نگهبان دی د دې دوانو نگهبان خو الله د محافظ وعلی الله فلیتوکل المؤمنون او خاص په الله باندې توکل دیو کی مؤمنان ولقد نصرکم الله یقینا مدد کړو الله ستاسو بے بدرن پا بدر کی و انتم ازلہ او تاسو کمزوری ویر تاسو تعداد دیر لگو فتقوا اللہ نو تاسو ویر گید اللہ نا لعلکم تشکرون دید پارا چی تاسو شکر ادا کی اذ تقولو للمؤمنین یاد کاغا وقت چی ویلتا مومنانو تا علی یکفیکم آیا تاسو دا پارا کافی ندے ان یمدکم ربکم چی مدد وکی ستاسو ستاسو رب بی سلاست آلاف من الملائکا پا دری زر پرشتو باندی منزلین چی خکار را نازلی دونی کی بی خکارا بلا مومنانو تا چونکہ دا تسلی پا آغا وقت کی وچی کلا دا دیو جماعت لگو منافقان مواپس شو کافران دری زرو نو اللہ تبارک و تعالی لتا تسلی ورکڑا چی تاسو دپاره د درې زره پرشتو مدد کافی نه دی چا به نازلیږي نو اوت بلا ولی نه ان تصبرو که تاسو صبر وکو استقامت هم اختیار کو وتتقو او تقوا هم اختیار کړه ویأتوکم من فورهم او هغوی راغلل په تاسو باندې اچانک نو بیا به څه کوئ هذا یمددکم ربکم نو بله وعده ده هذا یمددکم ربکم دا مدد دی ستاسو سره ستاسو د رب د طرف نه بی خمسه آلاف من الملائکه پینزه زره پرشتو باندې یعنی پینزه زره پرشته برارسی مسویمین چی نشاندار بی و ما جعله الله او نرگر زولی الله دغلرا الا بشرا مگر زیره لکم تاسو دپارا یعنی داده پرشتو راتلا محض زیره ده ورنو مدد دالله کرده ولی تطمئن قلوبکم به
او دې لپاره چې ستاسو زړونه مطمئن شي په دې باندې ومن نصرو نه دی مدد الا من عند الله مگر د الله د طرفنا العزیز الحکیم چې هغه زبردست دی او حکمت والا دی لیقطع طرفا من الذین دې دپاره چې الله کټ کړي هلاک کړي یو طرف د هغې کسانو نه چې کافران دي او یکبتهم او یکبتهم یی ذلیل کړي او یکبتهم ذلیلی کړي رسوایی کړي فینقلبو خائبین نو واپس به شي دي و محروم لیس لک من الامر شیئ نشته دی تا سره د دې کار د جنګ نه څه اختیار او یتوب علیهم دا او په هغه او یکبتهم باندې عتب دی او یا توبه قبول کی د دیو او يعذبهم یا ولا عذاب ورکی توبه نه قبلی فانهم ظالمون یقینا دیو دی ظالمان ولله ما فی السماوات وما فی الارض او خاص د الله د پاره هغه سړي چې کوم پاسمانونو کې دی او کوم پزمکه کې دی یغفروا بخنه کی لمن هغه چاته یشاء چې وغواړي ويعذب عذاب ورکی من هغه چاته یشاء چې وغواړي والله غفور الرحیم او الله بخون کې دی او مهربان دی نو بخون کې د چا لپاره دی چې توبه وباسي او مهربان چې څوک رجوع کی یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تاکلوا الربا تاسو مخره سود اضعافا مضاعفا دوچند په دوچند دی واتقوا الله او ویرېږئ د الله نه لعلکم تفلحون دې لپاره چې تاسو کامیاب شئ واتقوا النار او ويرغي او ځان بچ کې د ورنه التي اغور اعدت للكافرين چې تیار کړ شوی د کافرانو لپاره او اطيعوا الله والرسول او اطاعت کې د الله او د الله د رسول لعلكم ترحمون دې لپاره چې تاسو باندې رحم وشي وسارعوا او تاسو وسارعوا او مخکيواله وکي مسارعت دیوبلنا د مخکیوالی مقابله یعنی د یو بل نه مخکې شي اله مغفرت بخر طرف ته یعنی اسباب د مغفرت طرف ته من ربکم د خپل رب د طرف نه و جنت او جنتن ته عرضها السماوات والارض چې دا غي پلنواله د اسمانونو د ځمکې امر ده او عدت للمتقین دا تیار کړ شوی د تقوا دار خلکو د پاره الذين دا تقوا دار هغه خلک دي ينفقون اج مال خرج کی فی السراء فسراء کی والضراء او فضراء کی سراء خوشالی یوسر حالت یعنی د پراخی حالت د خوشالی حالت والضراء او بدحالی کی یعنی تکلیف دی وتا سو سر نشته مال تی چا قبضه کړی دی لیکن دیو خرج کی په خوشالی کی هم او په تنگ دستی کی هم والکاز ومین الغیز و او سکون کی د غسی دی یعنی چی غصه زغمی والعافین عن الناس او معافی کون کی دی خلکو تا والله یحب المحسنین او الله محبت کی دی نیکو کار خلکو سرا والذین اذا فعلوا فاحشتن او دا اغی کسان دی کلا چی دیو کی فاحشتن یو فاحشت بی حیائی کر او ظلموا انفسهم یا ظلم وکي په خپل ځانونو باندې ذکر الله نو دی والله یاد کی فاستغفروا لذنوبهم نو بخنه واړي د خپل ګناهونو د پاره ومن كفر وغچا چې انکار وکو ومن يغفر الذنوب الا الله دی آیت تاسو بیا وره او هغه کسان دی چکل دیو کی یو د بهایای سکار او یا ظلم مکی پخپل زانونو باندې نو بهایای غټه ګنا فاحشه غټه ګنا کبیره او ظلم مکی پخپل زانونو وړو کی ګناه نه وکي ذکر الله نو یادای الله لرا فاستغفروا لذنوبهم نو بخنه واړی د خپل ګناهونو و من یغفر الذنوب الا الله او سوک دے بخون کې د ګناهونو مګ سیوا د الله نه ولم يسروا او اصرار نکي دي علامه پغس باندې فعلوا جدي وکړي وهم يعلمون او دو پويږي پس باندې پويږي یعنی دو د دې په انجام نه بیا خبر دي په دې پوهي چې اصرار په ګناه باندې دا د مؤمن صفت نه ده اولئک دغ خلق جزاؤهم بدل ددیو مغفرت بخندا بر ربهم د طرف د رب ددیونا و جنات او جنتون دی تجریج بهی گیبا من تحتها الانهار لاند داغین نهرون
خالدین فیها ہمیشہ ہمیشہ بیدیو پاغے کے ونعم اجر العاملین اور دیر خد بدلا دا عمل کو ان کو انہیں چاہت جنت دے قد خلت من قبلکم یقنان تیر شوی دیستا سنمخ کے سنن طریقے سنن انہیں سنت دا اللہ دا حلاکول دا قومنو فسیرو فی الارض نتاسو گرزی پزمک کے فنظرون اگوری کیف کان عاقبت المکذبین چی سنگو انجام دا دروغ جنگڑن کو هذا بیان للناس دا بیان دے وضاحت دے دا خلق دا پارا وہدن و ہدایت دے وموعظت للمتقین او دا نصیحت دے دا متقیانو دا پارا ولا تهنو او تاسو مکم حمت کی گئی ولا تحزنو او مغم جن کی گئی وانتم الاعلون او تاسو با اعلائی تاسو با اوچت یی ان کنتم مؤمنین کچرت تاسو پا حقیقت کی مومنان جوڑ شوئی این یمسسکم قرحن کچرت رسی دلے دے تاسو تا قرحن زخم دادا احد دو رزی زخم مراد دے کچرت رسی دلے دے تاسو تا زخم دا احد پو رز فقد مس القوم قرح مثله نو یقینا رسید له دغه قوم ته د کافرانو ته قرح زخم مثله په شان د دې په بدر کې وتلک الايام نداولها بین الناس او دا خو ورځې دي چې اړه وراړه وي مونږه د خلکو په منځ کې وليعلم الذين امنوا وليعلم الله الذين امنوا او دې لپاره چې معلوم کی الله هغه کسان چې هغه ایمان راوړی دی ويتخذ منكم شهدا او واخلي استاسو ناس شهدا یعنی په شهادت باندې تاسو ته عزت درکې والله لا يحب الظالمين او الله محبت نه کوي د ظالمانو سره وليمحص والله او دې لپاره چې پاک صاحب کی الله هغه کسان امنو چې مؤمنان دي وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ او محق یعنی مٹاو کی کافران ختم کی کافران ام حسبتم آیتاسو دا خیال کوئی ان تدخلو الجنت یعنی آیتاسو خیال کوئی دا ننوتو جنت وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ او لا ترؤسا ندی جدا جدا کڑی اللہ آغا کسان چی جہاد اکڑے ستا سنا ویعلم الصابرین او نیدی جدا جدا کڑی صبر کو ان کی یعنی استقامت اختیار ان کی ثابت قدم پاتی کی دن کی زکر دا خبالا کی گی چی دے جنگ وخ راشی ولقد کنتم تمنون الموتا و یقینن ویتاسو چی تمنا دا مرگم کولا من قبل ان تلقوه مخکر دینا چی تاسو وسر ملاوشی یعنی دا مرگ دراتلو نمخ کے فقد رأيتموه نوسخ تاسو أولد وأنتم تنظرون أو تاسو غوري وما محمد إلا رسول دا پا غزب احد کے چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارا کی خبرہ مشہور شوا چاگی شہید شو مومنانو کی دا سی گڑوڑی پیدا شوا وطخت درا وطخت دا یو طرف تا بل طرف تا نو دل تا کہ اللہ تبارک و تعالی فرمائی چی که دا پیغمبر خو دا نور و پیغمبرانو پشان یو پیغمبر دے نو کچر تا دے وفات شی یا شہید شی نو تاسو بخپل دین پرے دی دین مانی مٹنگ پاتی کی گئی نو فرمائی وما محمد او ندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم الا رسول مگر رسول دے قد خلت من قبله الرسول یقیناً تیر شوی دی دا نمخ کی دیر پیغمبران افا اماتا نو آیا کچرت دے مرشی وفات شی او قتلا یا قتل کرشی نو شہید کرشی انقلبتم علا اعقابکم نو تاسو با واپس کی گئی پا خپلو پندو باندی یعنی تاسو با دین پرے دی ومن ینقلب او آغا سوک چو واپس شی علا عقبیه پا خپلو پندو یعنی پشا لرشی فلن یضر اللہ شیئا نو هرگز بس ضرر ون رسولی شی اللہ تمامولی هم ذر بر وسيجزي الله الشاكرين او زرد چی بدل باور کی اللہ شکر گزار ہوتا یعنی چکم سو شکر ادا کی وما کان لنفس ان تموت او نشت دے دے حس یو نفس دا پارا ان تموت مڑکی دل الا بی ازن اللہ مگر دا اللہ پا حکم کتابا مؤجلا دا یو کتاب دے چاگا لیکلے شوئے دے یعنی یو لیک دے مؤجل چی نیٹا بانی دے
ومن يريد ثواب الدنيا او سوق چغواڑی اجر او بدل د دنیا نؤته منها نوربک واغتر دی دنیا نا ومن يريد ثواب الاخره او سوق چغواڑی ثواب د اخرت نؤته منها نوربک منگدیت اغتر دینا وسنجزي الشاكرين او زرد چی بدله بورک مونږ شکر گزارو تا یعنی چکم د الله شکر گزار بندگان دی نو مونږ بداغي بدله خامخاوی تو ورکو وک ای من نبی او ډیر د پیغمبرانو نا قاتل معه چ وجل شوی دی داغه سره ربیون کثیر ربیون خدا پرست وی ربیون خدا پرست خدا پرست ډیر فما وهنو نو اوی کمزوری نو خودلی لما اصوابهم فی سبیل اللہ دا غصف پا وجہ چکم دیو تر اللہ پا لار کی رسیدلیو وما ضعفو نکمزوری شویو دا جہادنا ومستکانو او ناغوی سرچٹی شویو خکت شویو واللہ یحب الصابرین او اللہ محبت کی دا صبر کون کسرا وما كان قولهم الا ان قالوا او نو ویناد دیو مگر دا چی وی ربنا ای زمونگ رب اغفر لنا ای زمونگ رب دیو خبر بل سنه و سوا د دینا چی وی ای زمونگ رب مونتا بخنا وکا ذنوبنا زمونگ دا گناهونو و اسرافنا او اغا تجاوز زمونگا فی امرنا پخپل کارونو کی وثبت اقدامنا او ثابت کا یعنی جمعو کا قدم نظمون گا وانصرنا علی القوم الكافرین او مدد وک زمون دا قوم کافر پا مقابلہ کی فآتاهم اللہ ثواب الدنیا والآخر وحسن ثواب الآخرہ نو ورکو اللہ دیوتا ثواب دا دنیا ہم وحسن ثواب الآخرہ او خبدلا دا آخرت واللہ یحب محسنین او یقی او اللہ محبت کی دے محسنین سرا یا ایہا الذین آمنوا اے مومنانو ان تطیعوا الذین کفروا کچرت تاسو اطاعت وکد آغی کسانو چی کافران دی یردوکم نو تاسو بوا پس کی علا اعقابکم پخپلو پندو باندے فتنقلبو خاسرین نو بگرزی تاسو خاسرین نامراد بل اللہ مولاکم بلکہ اللہ مولا ستاسو دے مددگار ستاسو دے وہو خیر الناصرین او اگر ارخ مددگار دے سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب زرد چوب غرزو منگا دا آغی کسانو پجلو دکی چی کافران دی الرعب رعب حیبت ستاسو یرا بما اشترکو باللہ فسبب دے چی دیو شرک کرو دا اللہ سرا ما دا غس لم ينزل به سلطانا چه ندر آلی گلے اللہ پاغی بنیس دلیل و مأواهم النار او ٹکانا دا دیو دا دوزخ ورده و بئس مسو الظالمین او دیر ناکارا ٹکانا دا دا ظالمانو و لقد صدقكم اللہ او یقنن صادق اشتیاکڑی دا اللہ تاسو سرا وعدهو خپلا وعدا از تحسونهم بی ازنهی کلچ تاسو قتل کول دیو پخپل پخپل حکم باندی یعنی دا اللہ دا وعدہ پورا کڑی وا چا اللہ پخپل حکم باندی سی پیسر کڑی وا چا تاسو آوی قتل وال شروع کڑی وا حتی اذا فشلتم تردی چا تاسو فشل وکو دا فشل نمراد تاسو بزدلیخ کار کڑا و تنازعتم فی الامر او تنازع باختلاف مکو پکار دا جنگ کی و عصویتم او تاسو نافرمانی وکڑا لدخ پل امیر من بعد ما اراکم پس دا دین چاگ تاسو تا خودلیو ما تحبون آغا سو چی تاسو خوخو یعنی تاسو پتح خوخو دا کافران و جلم خوخو نو اللہ تاسو تا خودل لیکن ستاسو د خپل کلو په وجه خبره بدل شو بل شان شو منکم من یرید الدنیا پتا سو کې بعضی اغلی چې هغه دنیا غواړي و منکم من یرید الاخره او پتا سو کې بعضی اغلی چې اخرت غواړي ثم صرفکم عنهم به وګرځولې تاسو دا غوې د مخ نه یعنی تاسو یې پس پاکړي لیبتلیکم دی دا پارا چی وازمائی تاسو ولقد عفا عنکم او یقینا عفا کردی دا اللہ تاسو تا یعنی دیزی کی دا
اصحابي جبل رومات کوم پاغه ډیر کې بل اند پاس ولاړو نو غي برای راس الله مخاطب کړو دا خوش خبری او تواور ولا چې الله تاسو ته معافي کړی دا د دین پس د صحابه او پشان کی څه خبره کول دا صحیح خبره نه ده بلکې سړی کوپر ته پیرسی والله ذو فضل على المؤمنين او الله فضل والا د مؤمنانو اذ تسعدون دا هغه یو صورت چې کله صحابه باندې د هر طرف نه مشرکانو حمله ور شو او بیا دې تر بتر شویو اذ تسعدون یاد کا هغه وخت چې کله تاسو په بره منډې وهلی ولا تلوون على احد او منډې نه والی ولا تلوون او شاتم نه کتل على احد هیچا ته والرسول يدعوكم في اخراكم او رسول تاسو ته نارې والی ستاسو د شاه د طرف نه فأصابكم غما بغم نورس والله تاسو ته یعنی په بدله کې غما غم بغم د پاسه د بل غم نه لکي لا تحزنوا دې دپاره چې تاسو غمجن نشئ علا ما په هغه څه باندې پاتکم چې ستاسو نه پوت شوي دي ولا ما اصوابكم او نه په هغه څه باندې چې کوم تاسو ته رسیدلی دي والله خبير بما تعملون او يقينا الله خبردار دي دا غسنا چکم تاسو کوي ثم انزل عليكم من بعد الغم بيرا وليګ پتا سو باندې من بعد الغم پس د دې غمنا امنه امن نعاسا چ پرکالي و يغشى طائفه منهم چ پټوله یوډلا یعنی احاته کړي و پټوډل باندې منكم تاسونه وطائفتن و يبلدل المنافقان وقد اهمتهم انفسهم چاغي د پر اهميت اختيار کړو بس داغي خپل نفسونو يعني یو طرف ته مؤمنان ډلوا چاغي د الله د دین د غلبي د پر لته موجودون اغي ته خو الله پرکالي پراوسته دا ټول خلق ور پرکالي رااله او اطمینان وته ملاو شو لیکن بل ډله د منافقانو وا چې دا غي د پاره اهمیت او صرف دا غي د نفسونو یظنون بالله دیو ګمان کوي کی په الله باندې غیر الحق نا حق ګمان ظن الجاهلیه ګمان د جاهلیت یعنی ځوان د ګمان د اهلی جاهلیت هغه شان ګمان نه په الله کول یقولون دیوای هل لنا من الامر شیء ایشته ده زمون د پاره من الامر د کار نه یعنی د کار د جگ نه من شی انس اختیار قل تور تو وایا ان الامر كله لله اختیارات ټول د الله سره دی یخفون فی انفسهم پټی دی په خپل نفسونو کې په خپل ژوندو کې ما غس لا یبدون لک چې تاسو ته نتا ته نخ کار کوي یقولون دی وی لو کان لنا من الامر کچرت وے زم د پارا د کار د جنگ نشی انس معمولی اختیار ما قتلنا ها ہونا نو مون بدلت نه وے وجل شوی یعنی مون بدلت زکن وے وجل شوی چې زم خبره به منل شو جنگ لب نو راغلی قلت ورته وایا لو کنتم فی بیوتکم کچرت وے تاسو په خپل کورونو کې لبرز الذین نو خام خارخ کار شو بو راوتی بو هغه کسان کتب علیہم القتل چی لازم شوی دے پاغوی بانے یعنی مقرر شو پاغوی بانے مرگ نو آغی بس چرت را گلیو الی مضاجعہم خپل مقتل تا زید سملاستو تا چی پا کمزے پریوتم مقرر دی آغی تبراوتی وے ولی یبتلی اللہ او دا کار اللہ کو دید پارا چی وازمائی اللہ ماغس فی صدور عدوکم چی دا آغی دا دشمن پر رڑکی سپرات دی یعنی فی صدورکم دی زکی آیت باندې ځان تاسو پوه کئ چې الله دا خبره فرمایي چې اختیار د فیصلې ټول د الله دی د مرگ وخت مقرر دی که چرته کې دا چې کوم مړه دي که دا په کورونو کې هم وی نو دوی به خامخا راوتي وو هغه ځای ته به را رسېدلي وو چې کوم ځای کې د دوی د مرگ ځای مقرر و او دی د څه لپاره وکړه ولی یبتلی الله ما فی صدورکم او دی دپاره چې وازمایی الله هغه څه چې ستاسو په زړونو کې دي یعنی چې په زړونو کې دن نه چې څه پراته دي چې هغه راښکاره شي بهر ولی یمحص او دی دپاره چې پاک کړي الله د هر عیب وسوسې د شیطان نه ما هغه څه فی قلوبکم چې ستاسو په زړونو کې دي دغه عیبونه وسوسې د شیطان درنه لرې کړي والله علیم بذات الصدور او الله علیم دی پوه دی په هغه څه باندې چې په سینو کې پټ دي
ان الذين تولوا منكم یقینا هغه کسان چې اوریدلی دي واپس شوي دي ستاسو نه یوم التقى الجمعان په ورځ د یو مخامخ کېدو دغه دوو جماعتونو د دوو ډلو مشرک او کافر مؤمنان انما استزلهم الشیطان یقینا خویولی دی لره شیطان به بعض ما کسبو د دې د بعض ګناهونو په وجه ولقد عفى الله عنهم او یقینا عفو کړی د الله دیوته ان الله غفور حليم يقينا الله بخون کې دی او بردبار دی حليم دی يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان لا تكونوا كالذين اي مؤمنان مكي گيدا کسانو پشان کفرو چې کفر اختیار کړو وقالو او ویلو لاخوانهم د خپل رونو په بارکه لاخوانهم د خپل هغه رونو په بارکه چې کوم د دیو سره تلیو اذا ضربوا في الارض چکل اغوی تلیو سفر کړو په ځمکه کې د تجارت لپاره یا د بل څه مقصد لپاره او مړ شو او کانو غزن یا او په غزا کې نو دیو داغی په با او مړ شو شهیدان شو نو دیو سوی لو کانو عندنا کچرت دیو زمون سره و ما ماتو نو دیو به نوې مړ شوی و ما قتلوا او نه به قتل شوی ليجعل الله ذلك دید پاره چې وګرځي الله دغه خبره حسره فی قلوبهم یو حسرت او افسوس پر ژوند دیو کې والله یحیی و یمیت او الله ژوند کول او مړ کول کوي والله بما تعملون بصیر او الله هغه څه باندې چې تاسو کوئ لیدونکی دی ولئن قتلتم فی سبیل الله او کچرته تاسو قتل کړی شئ د الله په لار کې او متم یا مړ شئ لمغفرة نخامخا بخندا من الله دا الله را طرفنا ورحمت او رحمت دي خير يعني بخندا الله را طرفنا او رحمت دا الله خير غرد مما يجمعون دا غصنا چكما ديو جمع كي ولا امتم او كچرت تاسو مرشي او قتلتم يا قتل کرشي لإلى الله تحشرون نخامخ الله تب تاسو راجم کی گئی فبما رحمت من الله لنت لهم نپ سبب در رحمت دا الله لنت لهم تنرم شوی دیوتا ولو كنت فظا او کچرت ویت تیز خوی والا تن خویا بد خویا غلیظ القلب سخ زړه والا لن فضوا من حولک ندوبا تختی دلیو خوار شوی بو استاد خوانه فاعف عنهم معافی وکدیوتا واستغفر لهم او بخنه وغواړه د دیو د پاره وشاورهم فی الامر او مشوره وکد دیو سره په کار د جنگ کې یعنی بیا هم وسره مشوره کوه فاذا عزمت فتوکل علی الله نو کله چې تعزم وکې نو بیا توکل کوه په الله باندې ان الله يحب المتوکلین یقینا الله خوخی توکل کوونکی ان ينصركم الله كچرتکی مدد وکي الله استاسو فلا غالب لكم نو پتاس باندې هیڅ غالب نشته و ان يخذلكم او کچرتا غتاسو پریدی یعنی تاسو مدد پریدی ذلیل کی تاسو فمن ذا الذي ينصركم نو سوق ده هغه کس هغه ذات چې مدد بو کی استاسو من بعده رستا داغنه وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص په الله باندې ډاډه دی وی مؤمنان توکل باندې ډاډه والے خاص په الله باندې ډاډه دی وی مؤمنان وما كان لنبي او ندی مناسب د یو پیغمبر د پاره اي غل خیانت کول په غنیمت کې غلول په غنیمت کې خیانت ته ویل کیږي ومن يغلل او هغه چا چې خیانت وکو یاتي بما غل يوم القيامه نو رابشی راب وړیغه هغه څه چې خیانت یې کړی د قیامت په ورځ ثم توفا او بیا به پوره پوره ورکړی شي کل نفس هر نفس ته ما کسبت بدله د هغه څه چې هغه کړي و هم لا یظلمون او د دې سره به ظلم ونه شي افمن اتبع رضوان الله آیا هغه څوک چې ورپسې شوی په رضامندۍ د الله کمن په شان د هغه چا دی با بسخط من الله چاغه گرفتار شوی اخته شوی په غضب د الله یعنی دا هغه چا په شان کار چرته نشي کولای چې کوم څوک د الله په غضب اختی هغه د مؤمنانو په شان چرته کې دی شي و مأواه جهنم او ټکانه دا دوزخ دی
وبئس المصير او ډیر ناکار ټکان د دوزخ هم درجات د دې خلکو مختلف درجی دي عند الله د الله سره والله بصير بما يعملون او الله لدون کې د هغه څه چې کوم دی وکي لقد من الله على المؤمنين يقينا احسان کړی دی الله په مؤمنانو باندې اذ بعث فيهم رسولا کله چې رالیږلی دی په دیو کې پیغمبر من انفسهم د دیو د نفسونو نه د دیو د جنس نه یتلو چې لولي علیهم په دیو ته آیاته د الله آیتونه ویزکیهم او د دیو تزکیه کوي یعنی پاکوالی راولي ویعلمهم الکتاب او تعلیم ورکوي دیو ته د کتاب والحکمت او د حکمت وإن كانوا من قبل أجرت كودي ودينا مخكي لفي ضلال مبين فجمراهي إخكاركي أولما أصابتكم مصيبة آيا كلا شي رسيد لإني تاسوتا مصيبة يعني دابا أوحد كي ورسيد قد أصابتم يقينا رسول أو تاسو ديوتا مثليها فشان ددي ددي بدوشاندي فبدركي قلتم تاسو وی په دې اوحد کې ما ان هاذا دا د کم ځای نه راغې دا د چرته نه و قلته ورته ووایه هو من عند انفسکم دا ستاسو د خپلو لاسونو کړی دي د خپلو نفسونو ان الله على كل شيء قدير یقینا الله په هر څه باندې طاقت لري وما اصابكم او هغه چې رسېدلی دی تاسو ته یوم التقى الجمعان په ورځ د میلاوېدو د مخامخ کېدو دغې دوه وړلو فبإذن الله نو دا په حکم د الله باندې دی وليعلم المؤمنین او د دې دپاره چې الله جدا جدا کی مؤمنان یعنی مؤمنان جدا کی د منافقانو نه وليعلم الذين نافقوا او د دې دپاره چې الله جدا کی هغه کسان چې منافقان دي وقيل لهم او دوی ته وویل شو تعالوا راشي قاتلوا في سبيل الله تاسو جنگ وکي د الله په لار کې او دفعو یا دفاع وکي دفاع مطلب دا دی چې شاته یو په جنگونو کې تعارضي لاین او بل دفاعي لاین نو کړي تعارضي لاین ته نشي راتلی نو کم از کم شاته خودرېږي لخکر خو ډېر کوي قالوا دوی ویلو نعلم قتالا که مونږ پوهېدې په جنگ باندې لتبعناکم نو مونږ به ستاسو تابعداري کړې وه یعنی یو مطلب دا ده چې که مونږ په جنگ باندې پوهېدی نو مونږ به بیا تاسو سره تللي مونږ نه پوهېږو په جنگ بله معنی دا ده لو نعلم قتالا که چرته زمونږ په علم کې دا جنگ وې نو لتبعناکم مونږ به ستاسو سره تللي وو لیکن دا خو جنگ نه دی دا خو تاسو د مرګ خولې له ور روان یی نو د دې وجې نه وایي جنگ دې ته نه وایي جنگ خو برابري غواړي هم الله فرمایي هم دا خبره چې دی وکړه کنه چې دا جنگ نه د مرګ خولې له تلل دي هم دیو لیل کفر کفر تا یوم اذن په دغه ورځ اقرب ډیر نږدې و منهم د دیو نه لیل ایمان ایمان تا یعنی د ایمان په نسبت دیو کفر ته ډیر نږدې و یقولون دی وای بی افواههم په خپل خلو باندې ماغس لیس فی قلوبهم چې د دیو په رونو کې نشته ده والله اعلم بما یکتمون او الله پوهه ده پویږي په هغه څه باندې کوم څه چې دیو پټی الذين قالوا لاخوانهم اغه کسان چې ویلو خپل وروړو ته یره د خپل وروړو په باره کې وقعدوا او په خپل ناستو سی ویلو دغه باره کې لو اطواعونا کچرت دیو زمون تابعداری کړه وی اطاعت کړه وی او جنگ نه ویتلی ما قتلوا نو نبو وجل شوی قل تور ته وایا کدغه سی خبرینو فدرو عن انفسکم الموت نو تاسو منکی دفکی د خپل ځانونو نه مرګ ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی ولا تحسبن الذين قتلوا او تاسو ګمان مکوي پاغه کسانو باندې قتلوا چې وجل شوی دی فی سبیل الله د الله په لار کې امواتن مړه بل احیاء بلکی اغوی جوندی دی عند ربهم یرزقون دا خپل رب سره اغوی تا رزق ورکڑے کی گی فریحینا خوشالی گی اغوی بما آتاهم اللہ پاغ سبن چلا و تا ورکڑی دی من فضلی دا خپل فضلنا ویستبشیرون باللذین
او خوشالیږي هغوی د هغې کسانو په باره کې هم یعنی هغې کسانو باندې هم لم یلحقو بهم چې کوم هغوی سره لامیلو شوي نه دي نه شهیدان شوي نه دي من خلفهم د دیو نه وروسته یعنې کوم خلک چې شهیدان شو هغه لاړل دې رستنو باندې خوشحاله دي ځکه چې وایي چې دیو جنګ وکړي او د الله په لار کې شهیدان شي وراشي نو دلته ګوره الله خوف علیهم چې نه به یې څه یره په هغوی ولا هم یحزنون او نه به دیو غمجني یستبشرون خوشحاله خوشحاله دي دیو بنعمت من الله په نعمت د الله باندې و فضل نه او د هغه په فضل و ان الله او په دې خبره خوشحاله دي چې الله نه ضایع کوي اجر د مؤمنانو اجر المؤمنین اجر د مؤمنانو الذين هغه کسان استجابوا لله چې قبول کړی دا منلی د خبره د الله والرسول او د رسول من بعد ما اصابهم القرح پس دا هغې نه چې رسېدلی و دیو ته زخم د احد په ورځ للذین احسنو دا هغې کسانو دپاره چې احسان یې کړی و منهم د دیو نه واتقوا تقوا اختیار کړې وه دلته من د بیان دپاره دی دا ټول هم په دې کې شامل وو مؤمنان او تقوا اختیار کړی وه د هغوی دپاره څه دي اجر عظیم ډیر لوی اجر الذين هغه کسان قال لهم الناس چې کله ویلي وه هغوی ته خلکو ان الناس قد جمعوا لكم یقینا خلک را جمع شوي دي ستاسو د مقابلې دپاره فخشوهم نو ویرېږئ د دیو نه فزادهم ایمانا نو زیات کو هغې دې خبرې هغې لره ایمان وقالوا ویل حسبنا الله کافی دی زمونږ دپاره الله ونعم الوکیل او ښه کار ساز دی فانقلب بونو واپس شو دیو بنعمت من الله په نعمت باندې د الله د طرف نه و فضل نه او د فضل د الله سره لم یمسسهم سوء چې نه و رسېدلی دیو ته هیڅ تکلیف واتبعوا رضوان الله او ورپسې شو دیو په رضامندۍ د الله والله ذو فضل عظیم او الله ډېر لوی فضل والی دی انما ذلكم الشيطان يقينا دغه شیطان دی يخوف اولياءه چې دیو تاسو یری ګوره ترجمه ته توجه وکړئ دا شیطان دی يخوف چې یری تاسو اولياءه د خپلو دوستانو نه دا کافران ټول د شیطان دوستان دي نو شیطان تاسو ته وسوسې اچوي او د دیو نم یری د دې دشمنانو نم یعنی تاسو یری د خپلو دوستانو نه د زمونږ کوم دشمن دی د شیطان دوست دی کافران ټول نو د هغوی نه یری وي ډېر غټ غټ طاقت دی او جنګ مه کوئ الله فرمایي فلا تخافوهم نو تاسو مه یریږئ د دیو نه وخافون یو زما نه ویریږئ ان کنتم مؤمنین که تاسو مؤمنان یې ولا یحزنک الذین او غمجن دي نه کی تا هغه کسان یسارعون فی الکفر چې هغوی سرګرمي ښیي په کفر کې انهم یقینا دیو لن یضر الله شیئا هرگز ضرر نشی رسولی اللہ ترس شی یرید الله غواړی الله یجعل لهم حظا چې و نګرځي د دیو د پاره صبرخه فی الاخرت په اخرت کې ولهم عذاب عظیم او د دیو د پاره لوی عذاب دی ان الذين اشتروا الكفر یقینا هغه خلک چې خوښ کړی دی کفر بل ایمان د ایمان په بدل کې لن یضر الله شیئا هرګ دې وس زره نشته رسول الله ته د شی اسم ولهم عذاب الیم او د دې د پاره دردناک عذاب دی ولا يحسبن الذين كفروا او ګمان دې نه کوي هغه کسان چې کفر کړی دی انما نملی لهم چې موږ مهلت ورکو دیو ته خیر لهم انما نملی لهم چې دا کوم مهلت ورکو مونږ دیو ته خیر لانفسهم دا غوره دی د دیو دپاره بلکې داسې نه ده انما نملی لهم بیشک مونږ مهلت ورکو دیو ته لیزدادو اسما چې زیات کړي دیو ګنا ولهم عذاب مهین او د دیو دپاره دی عذاب مهین د سپکاوي ما کان الله نه دی الله لیذر المؤمنین چې پریږدي هغه مؤمنان على ما انتم علیه چې پریږدي مؤمنان په دې حالت چې په کوم باندې تاسو یی یعنی الله په دې حالت نه پریږدي چې دا مؤمنان او منافقان ټول یو ځای دی یو ځای به جنت ته لاړ شي نه نه
حتى يميز الخبيث من الطيب. الله مؤمنان دسی نپریدی تر دی چی تو خبیث او طیبی جدا جدا کړی نه، یعنی منافق او مخلص مؤمنی جدا جدا کړی نه. وما كان الله ليطلعكم على الغيب، او نده الله چې خبر کی تاسو په غیب باندې، ولكن الله يجتبي، لكن الله خوخي غرقي من رسوله د خپل پیغمبرانو نه، من اغسوك يشاء چې خوخي شي نو هغه تاسو خبرونه ورکی. فآمنوا بالله، لك د احد د تبوک په د غزا کې په سفر کې چې کوم منافقانو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د حمله کولو اراده د شپې کړې وه، د دغه منافقانو نومونه رسول الله ته الله وښودل. نو داسې چې څنګه الله خپل رسول خوښ کړي او هغه ته څه ورکوي نو هغه ورته ورکړي، نور د غیب علم تاسو ته نه درکوي. فآمنوا بالله، نو ایمان راوړئ په الله باندې او رسوله او د هغه په پیغمبرانو باندې. وان تؤمنوا، که تاسو ایمان راوړو، وتتقوا، او ځانم بچ وساته، فلکم اجر عظیم، نو تاسو دپاره لوی اجر دی. ولا یحسبن الذین یبخلون بما آتاهم الله من فضله، او ګمان دی نه کوي هغه کسان یبخلون چې دوی بخل کوي، بما آتاهم الله په هغه څه باندې چې الله دوی ته ورکړي دي خپل فضل نه، هو خیرا لانفسهم، چې هغه غوره دی د نفسونو د دوی د خیر لهم، هو خیرا لهم، چې هغه غوره دی د دوی دپاره، یعنی دیو بخل کوي او شی ځان سره وساتي د الله په لار کې د خرج کوي، دیو دی دا خیال نه کوي دا زموږ دپاره غوره دي، بل هو شر لهم، بلکې دا د دیو دپاره ډیر بد وي. سیطوقونه، ځکه د آخرت ورځ به راشي، سیطوقونه زر ده چې د غاړې توق به جوړ کړی شي، ما هغه څه بخیلو به چې دیو په هغې باندې بخل کړی او یعنی نه یو خرج کړي. یوم القیامت، د قیامت په ورځ، ولله میراث السماوات والارض، خاص د الله دپاره دی میراث د اسمانونو د ځمکې. میراث ورته ځکه وي چې هر څه پاتې الله ته دي، میراث د مړي مال ته ویلی کیږي، نو تاسو ټول به مړه کیږئ، د اسمانونو ځمکه ټول الله ته پاتې دي. والله بما تعملون خبیر، او الله په هغه څه باندې چې تاسو کوئ خبردار دی. لقد سمع الله قول الذين، یقینا واورېدله الله خبره دغې کسانو، قالوا چاغوی ویلو، ان الله فقیر، یقینا الله غریب دی، و نحن اغنیا، او موږ مالدار یو، وی ځکه زموږ نه قرض غواړي. سنکتب ما قالوا، الله فرمایي زرد چې لیکو به موږ هغه څه چې کوم دی ویلي. وقتلهم الانبیاء، او وجل د دیو پیغمبرانو لرا، بغیر حق، په ناحق. ونقول، وبه وایو موږ، یعنی د دیو د پیغمبرانو وجل په ناحق دا موږ لیکو. ونقول، وبه وایو موږ دیو ته، ذوقوا عذاب الحریق، وسکی عذاب د سوزولو. ذلک، دا عذاب، بما قدمت ایدیکم، په سبب د دې چې ستاسو لاسونو مخکې کوم سره رالیږلي. و ان الله ليس بظلام للعبید، او یقینا الله نه دی ظلم کوونکی د خپلو بندگانو سره. الذين قالوا، هغه کسان چې ویلي وغوی، ان الله عهد الینا، یقینا الله حکم کړی دی موږ ته، الله نؤمن لرسول، چې موږ به ایمان نه راوړو په هیڅ یو پیغمبر، حتى یاتینا بقربان، تر راوړلو پورې موږ ته، یعنی تر د هغه راوړلو پورې موږ ته، بقربان، یو قرباني، تأکله النار، چې هغه اور وخوري، د اور یې وسوځي، څنګه چې د پخوانۍ طریقه وه. قل، ورته ووایه، قد جاءکم رسل من قبلی، یقینا راغلي و تاسو ته ډیر پیغمبران زما نه مخکې، بالبینات، د واضح دلایلو سره، وبالذی، او هغه دلایل قلتم، یعنی ګوره، بینات، دلایل، معجزات. تاسو معجزه غواړئ که نه، چې اوس د پیغمبر داسې قربانی وکړي چې هغه قربانی پسې اور راشي وې سوځي، نو ورته ته دې تپوس وکړه، ای پیغمبره، چې قد جاءکم رسل من قبلی بالبینات، یقینا راوړي و تاسو ته زما نه مخکې پیغمبرانو واضح دلایل، یعنی معجزات. وبالذی، او هغه شی هم راوړی و، قلتم، چې تاسو وایې یا قربانی هم کړې وه، فلم قتلتموهم، نو تاسو ولې وجل هغوی، یعنی هغه هم ولې وجل، ان کنتم صادقین، که تاسو رښتینی یئ، یعنی هغه تاسو وجلی دي که نه،
دا خو ثابته خبره ده، نو هغه تاسو ولې وجلی دي؟ که تاسو په خپل دې خبره کې رښتینی فإن كذبوك نكذب استا تكذيبك فقد كذب رسل من قبلك نو یقینا تکذیب شو د ډیرو پیغمبرانو ستانه مخکي جاءو بالبينات اغوي واضح معجزات را وړيو والزبر ان اغي راغلي سره دلائل والزبر او سرد الصحف والكتاب المنير او سرد روخان كتاب كل نفس زائقة الموت هر نفس سكون كه ده مرگ ده وإنما توفون أجوركم او يقنن پورا پورا بدرك ولكي گتاسو تستاسو أجرنا ده أعمالو يوم القيامة ده قيامت پورز فمن زحزحا نو أغسو چه بچ کرشو عن النار دورنا وادخل الجنة او داخل کرشو جنة فقد فاز نو يقنا ده کامیاب شو وما الحياة الدنيا او نده ده نزده جون إلا متاع الغرور مگر سامان ده دوكي لتبلون في أموالكم خامخا آزمائي لكي گئي بتاسو پخبل مالونو كي وأنفسكم او پخبلو نفسونو كي ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب او خامخا او ري بتاسو ده آغي كسانونا چه كتاب وطور کرده شوهو من قبلكم ستاسو نمخ كي ومن الذين أشركوا او ده آغي كسانونا دلتا الله تبارك تعالى فرمي یو خدای چې تاسو به ازمایش کیږي په مالونو نفسونو کې بل دا چې دا یو ازمایش دی چې د کافرانو نه او د اهل کتاب نه به تاسو بدې ردې اوری او خامخا اوری به تاسو د هغې کسانو نه چې کتاب ورته ورکړی شوی دی ستاسو نه مخکې او د هغې کسانو نه چې شرک یې کړی دی څه به ته اورئ اذن کثیرا اذیت او تکلیف ډیر وإن تصبروا وتتقوا نخو کتا صبر وکوي نه په دین کلک پاتې شوي وتتقوا او ځانم بچ وسات یعنی د صبر مکو او ځانم بچ وساتو د ګناهونو نه د نافرمانۍ نه او د کافرانو د دوستۍ نه فإن ذلك من عزم الأمور نو دا د مړانې کارونه نه دی دا د عزیمت کار دی ګورئ صبر کول د بل په مصیبتونو باندې د بل په تانو تشدی باندې د بل په پیغورونو باندې دی باندې صبر کول او بل تقوا اختیارول یعنی د داغی د دا دی بدو په جواب کې خپل ځان د بدو نه بچ کول دا ډیر لوی د عظمت کار دی چې د بدو په جواب کې خو کې د بدو په جواب کې خو کې او په دین باندې کلک او ټینګ پاتې شي وإذا أخذ الله یاد کا غوخ چاغستو الله میثاق کلک وعده الذين داغی کسانونه اوتو الكتاب چې کتاب وته ورکړ شوی لتبیننه وعده سوا چې خامخا تاسو به دا بیانوي للناس خلکو ته ولا تکتمونه او تاسو به پټوي نه دی لره فنبذوه وراء ظهورهم نو دوی وغورځوه هغې لره شاته د وروسته د شاګانو نه واشتروا به او وغست پاغي بني سمنا قليلا لگ ما لگ دولت فبئس ما يشترون نو ډیر بد دغه چې دی وی اخلي لا تحسبن الذين يفرحون ته مګړا نه ته ګمان مکوا پاغي کسانو باندې يفرحون چې دی خوشالي کی بما اتو پاغه سبنه چې کم دیو کوي بما اتو سچ دی راتل کی نس کم کارونه چې دیو کوي ويحبون دوی چې کوم کرتوت کوي نو ته یعنی دا مګڼه لا تحسبن الذين يفرحون نو ته مګڼه هغه کسان ته ګمان مه کوه په هغې کسانو باندې یفرحون بما اتو چې دوی کوم کرتوتونه کوي په هغې خوشحاله دي په ګناهونو ويحبون وخخي اي يحمدوا خپل صفت کېدل بما لم يفعلوا په هغه کارونو چې دی وکړي نه دي یعنی کارنامې څه کړې نه ده لیکن صفت پر خپل غواړي فلا تحسبنهم نو ته ګمان مه کوه په دیو باندې د دیو په باره کې بمفازة د خلاصېدو من العذاب د عذاب نه ولهم عذاب أليم او د دیو دپاره دردناک عذاب دی ولله ملك السماوات والارض او خاص د الله د پاره د باد شاهد اسمانونو د زمکی والله على كل شيء قدير او الله پر سبنه قدرت والده
ان فی خلق السماوات والارض یقینا په پیدایش د اسمانونو د ځمکه کې واختلاف اللیل والنهار او په اختلاف د شپې او د ورځې کې چې دا شپه ځي ورځ راځي ورځ دي شپه راځي لآیات خامخا نښې دي دلایل دي لأولی الالباب د عقل خاوندانو دپاره الذين دا عقل خاوندان سوك دي يذكرون الله چه يادي الله لرا قياما وقعودا پا ولاري و پناستي وعلى جنوبهم او پاڑا خونو خپلو باندي ويتفكرون في خلق السماوات او غور كي فكر كي پا پیدایش دا اسمانو نو دزمكا كي في خلق السماوات والارض پا پیدایش دا اسمانو نو دزمكا كي او اي ربنا ايزم غربا ما خلقت هذا باطلا تا ندی پیدا کړی دا باطل یعنی عبس بے مقصد سبحانکا سمر پاکت فقنا عذاب النار نو تبچ کم دا دوزخ دورنا دا عذاب دورنا ربنا ایزم گربا انک من تدخل النار بے شکت چ سوک داخل کی ورتا فقد اخزیتہو نو تا رسواکو ود شرمو وما للظالمين من انصار او نشتره د ظالمانو د پاره هیڅوک مددگار ربنا ازم غربا اننا سمعنا یقینا مونږ واورید منادی نواز کوونکه ينادي للايمان چې هغه आवाज کو ایمان طرف ته او سیوی ان امنو بربکم چې ایمان راوړی په خپل رب باندې فآمنا نمونگ ایمان راوڑو ربنا ایزمون گربا فاغفر لنا ذنوبنا بخنا وکم منتظمون دا گناهونو یعنی چکم لوی گناهونو دیگه اگه تا ذنوب ویلشو وکفر عنا سیئاتنا او لرک زمون زمونگا سوغایر وار وار گناهونو وتوفنا مع الابرار او تا وفات کم دا نیکانو سرا ربنا ایزمون گربا و آتنا ما وعدتنا او راک مونتا غصه چه تا وعده کرده ده زمون سرا علا رسولی که ده خپل رسولانو پا جبه بانده ولا تخزینا او مشر مومونگا مرسوا که ومونگا یوم القیامتی ده قیامت پورز انک لا تخلف المیعاد یقنان تا مخالفت ده خپل وعده نکه فاستجاب لهم ربهم نو قبول کرده ده دیو ده پاره ده دیو ربو یعنی ده دیو دعای قبول کرده او سیو فرمایل انی لا اضیع عمل عامل منکم چیز نزایکم عمل دیو عمل کون کستا سنا من ذکرین او انسا نرویو کخزوی بعضکم من بعض تاسو دیو بلنی فالذین هاجرون اغا خلق چی حجرت اکڑے دے و اخرجو من دیارهم او راوتی دیاغوی دخپلو کورنونا و اوزو او تکلیف رسید لیاغوی تا فی سبیلی زما پلار کی و قاتلو او جنگ اکڑے و قتلو شیدان شویدی لأکفرن عنهم سیئاتهم خامخا لربکم داغی نداغی گناہونا و لأدخلنهم او خامخا داخل بکمونگا غوی لرا جنات باغو نتا تجری من تحتها الانهار چی بایگی بلان دی داغی ننهرونا سوابا من عند اللہ دا سواب دے بدل دا اجر دے دا اللہ را طرفنا واللہ عنده حسن السواب او اللہ چی دے دا غصرا خبدل دا لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد دو کدی نکتا گرزیدل را گرزیدل دا آغی کسانو چی کافران دی فی البلاد پا کلو کی پا خارونو کی زدکا متاعن قلیل دا لگون سامان دے سم مأواهم جہنم بیاد دیو ٹکان دوزخ دے و بئس المہاد اور دیر ناکار ٹکان دا لیکن اللذین لیکن آغی کسان اتقو چی تقوی اختیار کردے دا ربهم دخپل رب لهم جناتن دا دیو دا پارا لهم دا دیو دا پارشتر جناتن باغونا تجری چی بهیگی با من تحت هل انهار لان دی داغینا نهرونا خالدین فیها همیشا میشا با دیوسیگی پاغی کی نزلم من عند اللہ دا میل مستیاد دا اللہ را طرفنا وما عند اللہ او اغسط چی دا اللہ سر دی خیرون دیر غردی للابرار دا نیکو کار خلق الكتاب او يقنن
دير دا اهل كتاب و نداسي دي لمن خامخا غسوك دي يؤمن بالله تيمان روڑي پا الله بان يؤمن بالله تيمان روڑي پا الله بان وإن من أهل الكتاب أو يقناً دا أهل كتابنا لمن خامخا غسوك دي يؤمن بالله تيمان روڑي پا الله بان دي وما پا غصبان انزل إليكم چنازل كرشوي دي تاسو تا وما انزل إليهم أو آغا چنازل كرشوي دي ديو تا خاشعين لله يريدون كي ديو دا الله نا أو لا يشترون ناخلي بآيات الله پایتون دا الله بانده سمنا قليلا پیسه لگه أولئك الذين أولئك لهم أجرهم داغ خلق ده چه ديو ده پارا أجر ده ديو عند ربهم دخبل رب سرا إن الله سريع الحساب يقنا الله جلد حساب كون كده يا أيها الذين آمنوا اي إيمان والو اسبرو صبر کوئی یعنی استقامت اختیار کوئی و صابرو او مصابرت کوئی یعنی کلک اور ٹیم گوسے گئی دیجے کی صبر کوئی و یو دے اسبرو صبر کوئی تاسو صبر کوئی پس بانے پا اطاعت دا اللہ بانے زان ٹنگ پاتی کئی و صابرو او د اهل زلالت چکم د کافران و مشرکان و تکلیفون تاسو ترسیگی پا غیبانیم صبر کوئی و رابطو او تیارو سیگئی تیارو سیگئی د خپل سرحدات و حفاظت دا پارا واتقو اللہ او دا اللہ نویرے گئی لعلکم تفلحون دی دا پارا چی تاسو کامیاب شی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.